د افغانستان او پاکستان ترمنځ د استخباراتي تړون د لاسلیک سره د مخالفت غږ نن له ولس جرګې څخه پورته شوه. د ولس جرګې غړي د دوشنبې ورځې په عمومي غونډه کې د افغانستان د ملي امنیت او د پاکستان د استخباراتي ادارې ISI ترمنځ د استخباراتي همکاریو تړون د هیواد د ملي منافعو خلاف ګڼي او په دې اړه د ملي امنیت شورا څخه د وضاحت غوښتونکي شول. د دغه هوکړه لیک له مخې به د پاکستان استخباراتي اداره د ملي امنیت ځواکونو ته روزنه ورکوي او تجهیزوي به دوار استخباراتی اداره یعنی ملي امنیت اداره او ISI به د دښمن استخباراتي سازمانونو سره مبارزه کوي. افغانستان او پاکستان به له بیلتون غوښتونکو سره مبارزه کوي او دواړه بنسټونه ملي امنیت او ISI به د ترهګریزو بریدونو له تورنو کسانو څخه څېړنه کوي. افغانستان په داسې حال کې له پاکستان سره د استخباراتي اطلاعاتو د همکاریو موافقتنامه لاسلیک کوي چې په تیرو 14 کلونو کې په افغانستان کې د جګړې تر شا د ترهګریزو بریدونو د جګړې اور په تود ساتلو کې د پاکستان استخباراتي اداره یا ISI په لاس لرلو تورنوه. خو د ولسمشر ویان بیا وایي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د دغه تړون لاسلیک کول ضروري دی. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار او تاسو د تودی خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د امنیتي چارو کارپوه ښاغلی پامیر پتنګ او د ولس جرګې غړی ایلی ارشاد. تاسو ستړي مشئ، بس په خیر راغلی. زموږ د خبرونې بل میلمه د ولس جرګې غړی ښاغلی قیوم سجادي دی چې په لاره کې د موږ سره به یوځای شي. پتنګ صاحب، په پیل کې تاسو سره زما تاسو کومې زاویې نه درته ګورئ؟ آیا هغې زاویې نه ګورئ چې لیوه په اصطلاح باندې چوپان مقرر که نه بله زاویې نه ګورئ دې مسئلې ته؟ د لویو بخونکي خدای په نامه تاسو ټولو په اجازه دې ته به دې بلې زاویې نه ورته وګورو. د لیوه هیڅوک په سیمه کې لیوه نه دی. د امنیتي او یا استخباراتي تړونونه په نړۍ کې دا کوم نوی کار نه دی چې کیږي. دا ډېر پخوانه دا کارونه کوي. د نړۍ د لومړي جنګ څخه چې راشروع چې دا تړونونه شوي دي په نړۍ کې، مختلف هیوادونو سره کړي دي او سره کوي یې هم په همدې توګه باندې. تر ټولو نه مهم تړون چې په نړۍ کې شوی دی چې تر اوسه پورې هغه چلیږي، هغه چې په نامه د فایف آیس یعنی د پنځو سترګو په نامه ورته وایي، چې امریکا او کاناډا او نیوزیلند او برطانیې او استرالیا سره کړی دی. دا په 1946 کال کې د تړون وشو او تر اوسه پورې د دوام لري. خبره په دې کې نه ده چې مثال تړون ولې د افغانستان د پاکستان سره وشو یا په افغانستان یا د نورو هیوادونو سره کوي. دې ته په دې شکل سړی ورته وګوري چې د افغانستان ګټه په دې تړون کې څه شی ده، د استخباراتي تړون چې د پاکستان سره کړی دی. اول خو پاکستان باید سړی وګوري چې دا زموږ ګاونډي هیواد دی. ښه، موږ ګاونډیان د ګاونډي ته نشي خوښولی او هغه ته خوښولی شي، ملګری ته خوښولی شي. معمولا داسې تړونونه چې کیږي هغه د دوست هیوادو سره کیږي، د هغه ګاونډي هیوادو سره به نه کوي. په دې خاطر ته نه کوي چې دا تا ګاونډي هیواد دی، ته به دې سره حتمن د تړون کوي. که چیرې سړی فکر وکړي اسرائیل هم چار اطراف ډېر نور هیوادونه دي، مګم هغه د هغې دپاره هغه نه دي، دوست هیوادونه نه دي. خبره په دې کې ده چې د دې تړون څخه افغانستان استخبارات ته ګټه څه ده او تاوان څه دی. زه چې فکر کوم د دې افغانستان استخبارات ته په دې تړون د لاسلیک کولو سره نقصان زیات، ګټه کمه ده. په دې خاطر باندې چې جګړه په پاکستان کې نه ده روانه. که جګړه په پاکستان کې روانه وه بیا موږ په هغه باندې په ګټه به وه. موږ دوی ته وایو چې ښه، تاسو موږ ته استخباراتي معلومات راکړئ چې دا د کوم ځای د افغانستان څخه راغلی، یعنې بېرته تا د استخباراتو لپاره یوه ګټه وه چې ته معلومات ترلاسه کړې. دوی نه اوس خدای تعالی معلومات ترلاسه کوي. خاطر ته وایي چې په کوم ځای کې جګړه وشوه، تا نفر دې ونیو، هغې تا ته په خبرو اترو کې تا ته څه ویلي، ته ماته وایي چې زه خپل اجازه راکړه چې زه تحقیق وکړم. تحقیق ته وکړم که نه؟ هغه تا ته اجازه نه درکړي، ته د هغې نه څه تحقیق وکړې. هغه تا ته وایي چې ښه، تا ته درغلی د مای خاور نه درغلی، ته ماته معلومات راکړه چې د پاکستان د کوم ځای نه تا ته درغلی، د نفر درغلی. او فکر کوي پتنګ صاحب چې په استخباراتي لحاظ باندې پاکستان داسې ګیم ووهه چې ولې دغه مسالې ته توجه وکړه، ټولې ترهګرې ډلې له پاکستانه وشړلې افغانستان ته، بیا دا تړون لاسلیک کړ. ځکه اوس د افغانستان استخبارات نشي ویلی پاکستان ته چې دا عملي اغزی نه سازماندهي کیږي، ځکه ټولې ډلې ویل کیږي چې اکثره ډلې شړلې دي. زه فکر نه کوم چې ګوره هغه اساسي بنسټونه او اساسي هغه ځایونه کوم ځایونه کې چې د ترهګر تربیه کیږي هغه اوس هم نه دي تړل شوي پاکستان کې. په هغې هکله زه نه غواړم تلویزیون کې زه خبرې وکړم، ولا هغه زموږ استخبارات ته معلوم دي چې په کوم ځای کې روزل کیږي، د کوم ځای نه رالیستول کیږي. او که دوی وایي چې مثال ټول تړل شوي دي او افغانستان ته وایي چې تاسو ته ټول درغلي دي، نو دا به د دوی کامیابي وي چې دوی په افغانانو باندې شمال یو بله مسله. اگر چې د تړون هغه خپله مواد نشته چې سړی ورباندې بحث وکړي، ملي امنیت اداره او د ولسمشر ویان داره دوی چې روزنه او تجهیزات پکې شامل نه دي، یوازې تکتیکي مسایل تبادله کیږي په استخباراتي برخه کې. تکتیکي څه شی؟ په استخباراتي معمولا تکتیکي ټلیفون خبرې دي. که چېرته د روزنې مسله وي، دا ډېره خطرناکه نه ده چې ISI راشي
انډیس یا امنیت ملي ته روزنه ورکړي؟ دا به ډیر غټ شرم وي چې د په دې امنیتي تړون چې موږ تاسو د امریکایانو سره لرو چې دوی امریکایانو نور اروپایي هیوادونه هلته موږ تاسو ته روزنه راکوي او ته د څنګ سره والې پاکستانیان راولې پاکستان استخباراتي شبکه هلته راشي تاته روزنه درکړي په چیش کې به روزنه درکړي. او په یوه کار کې دوی ډیر ښه دي چې هغه ټول ته معلومه ده چې مثال ترهګر ولي موږ خو د کوم هیواد ته ترهګر نه لیږو چې مثال کوم بل هیواد ته ترهګر ولیږو او هغې په هغې برخه کې موږ دوی نه روزنه غواړو. نور استخباراتي تکتیکونه مروج تکتیکونه دي چې هغه د امریکایي ملګرو او د نورو اروپایي ملګرو په مرسته باندې د موږ تاسو وسلوال ځواکونه ترلاسه کوي او د موږ تاسو وسلوال ځواک خپل هم تر یو ځایه پورې تربیه لري په دې کې شک نشته دی. نور به څه په کومه برخه کې دوی موږ تاسو ته روزنه راکړي؟ خبر په دې ځای کې ده داسې فکر وکړو چې دغه تړون موږ تاسو د هند سره ترلاسه کړی. بله دا تړون موږ تاسو په سیمه کې د روسیې سره ترلاسه کړی، یعنی چې دومره خطرونه موږ تاسو نشته. ما ته سوال دا پیدا کیږي چې دا په ولې دا رقم ته تړونونه افشا کیږي؟ په 1946 کال کې استرالیا تړون امضا کړ د امریکا سره استخباراتي تړون، تر 1948 کال پورې صدراعظم نه و خبر چې دا تړون امضا شوی. له بده مرغه په افغانستان کې هیڅ شی پټ نه پاتې کیږي. د موږ او تاسو د بهرنیو چارو وزارت وایان، د وزارت دفاع وایان، د امنیت ملي وایان ګرده راست په تلویزیونو کې لګیا دي چې موږ هوایي پوځ هم ضعیفه دی، داشکه نه لرو، توپ نه لرو، طیاره نه لرو. داسې ته ولې دا خبرې کوې؟ څه ضرورت لري چې دا خبرې کوې؟ ته خو دښمن هوښیاروې ځان دپاره. زه نه پوهیږم چې دوی نه پوهیږي او که زه نه پوهیږم. ګرده راست په تلویزیون کې ابله ورځ ما په تلویزیون کې لیدل چې دوی په تلویزیون کې ته د وزارت دفاع مخابره ښودله چې وزارت دفاع په دا رقم مخابره شکل باندې په دې کمپنۍ نه په هغه ده ترلاسه کړې ده او د دې نه اوس استفاده کوي. ظاهرانه پاتې هم خیر دغه محرمه د وزارت دفاع چای شو. ګرده تلویزیون کې لګیا دي وایي چې د پلاني ځای سم تړون امضا کړ، پلاني ځای نه هم دومره هغه وغوښتل. ته ولې دا خبرې کوې؟ دا د استخبارات وظیفه نه ده. بلې خوا نیوکه کېږي چې ولې ملت په جریان کې نه دی. اکثره مسایلو څخه اوسنه ولسي جرګه ویل چې باید راشي او ملي امنیت شورا وضاحت ورکړي په دې اړه باندې موږ ته. ښه، په ملي شورا کې یو کمیسیون دی لري چې امنیتي کمیسیون لري. په امنیتي کمیسیون اطمی نه ده چې امنیتي کمیسیون سره کله چې د خبرې اترې کېږي چې هغې ته کامرې راوغوښتل شي او کله وزارت دفاع ټول خپل هر څه ورته وایي، تر یو حده پورې خبرې ورته کېږي، حتی تر یو حده پورې ولسمشر ته خبرې کېږي، ټولې خبرې ولسمشر ته هم نه کېږي. په دې باندې تاسو باید پوه شئ، دا د استخباراتو قوانین دي، دا یو اصول دي. اما په افغانستان کې همدا قانون تدبیر کیږي. په افغانستان کې خو په افغانستان کې په ملي امنیت کې څه پریکړه کیږي؟ بس چې څوک په جلسه کې راوتی بس چروزی ولا انت فیصله شوت انت ګب شوت. د خپل د موږ تاسو ملي امنیت سوال لاندې راولي. تړون شوی نه دی بخت به زه تړون کې زه تړون مخالف مې تړون شوی دی، ولی دغه محرمیتونه اصلا باید ټولنه کې باید پټ پات شي. موږ تاسو په خوا تړونونه درلود، روسیې سم درلودل، اوس د نورو هیوادونو سره لرو او د دې تړون پکله باندې چې تاسو پوښتنه وکړه چې په کومه برخه کې به دوی د موږ او تاسو سره کومک وشي کړی، زه فکر کوم چې په دې تړون کې به دوی د موږ او تاسو سره بل په څه شي کې به موږ او تاسو دوی کومک وشي کړی. زه فکر کوم چې دوی څه شي دي، خو تلیفوني خبرې دی وایو راي طالب چیرته دی، ترهګر چیرته دی، دای به تاسو معلومات شي ته وایي چې ته ماته معلومات راکړه چې زه تاسو وایم چې د ریښتیا د دې د پاکستان څخه درخوځلای کنه دی خوځلای. ځینې خلک داسې وایي چې پاکستان اړ شو چې بل اخر افغانستان سره یو تړون لاسلیک کړي ځکه نور ونه توانید چې په غیر مستقیمه توګه باندې خپل هدف ته ورسیږي یا هغه معلومات ترلاسه کول. دا به معلومه شي چې موږ اړ شوي یو او که دوی اړ شوي دي. زه فکر کوم چې دا لوبې ډېرې اوږدې لوبې دي چې دوی په دغه دیالس کالو کې موږ سره لوبولې. هر وله چې موږ ولسمشر هلته ورغلی دی، څه فکر کوم کوم شل واره خو موږ ولسمشر پخوانی ورغلی دی، دوه ویشت ځله ورغلی دی چې په هغې کار وړې دوی دا ژمنه کړې ده چې موږ په دې برخه کې تاسو کومک په دې برخه کې. دوی وافرین دي د دوی وي چې د دوی استخبارات دومره قوي دي چې دوی په هر وړې د موږ ولسمشر ورځي او سیاسون ورځي او دوی ټول هلته بازي ورکوي بېرته ټول رالیږي. دا استخباراتو کې یو غټ شوار دی چې د دښمن سره د خبرې اترې په مخ بیایه ولې ګوته د خپله د ماشین نه لرې کوي. دوی په همدغه حالت کې دي موږ تاسو سره او موږ تاسو چار وارې ورځو په غټو غېږه ورځو په غټو غېږه مه ورځه. زه فکر کوم چې افغانستان باید جنګ ته افغانستان په یو نا اعلان شوي جنګ کې د پاکستان سره مقرر دی، ځای په ځای دی. افغانستان مطلق باید جنگ ته آمادگی ولري د هر حالت لپاره د پاکستان سره. مننه کوم ان شاء الله بیرته ګرځم. قدرمن دوستان زموږ د خبرونې بل میلم سجادي صاحب راغی، خوش آمدین آقای. شکر. بحث کردیم روی موافقت نامی امنیتی که میان افغانستان و پاکستان به امضا رسیده، میان ادارات استخباراتیشان. آقای پتنگ اشاره کردن که این زیاد به ضرر افغانستان تمام خواهد شد به خاطر از اینکه جنگ در پاکستان نیست، جنگ در افغانستان است و همیشه پاکستان معلومات خواهد خواست که در کجا جنگ است، چگونه جنگ است و کی است. نظر شما در این مورد چیست که چرا حکومت افغانستان خواست اگر مفادش نیست این گونه تفاهم نامه را با پایسای به امضا برساند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما بینندگان محترم شریکای بس
معذرت میخوایم کمی دیر شد. ببینید، اول ما میخوایم یک نگاه کلی به قراردادهای استراتژیک یا معاهده استراتژیک که دو جانبه یا چند جانبه داشته باشیم. من فکر میکنم که او جایگاهی را که یک قرارداد استراتژیک میتونه داشته باشه در قراردادهای افغانستان با تعداد زیادی از کشورها ما او ویژگی ها را نمیبینیم. قرارداد استراتژیک در واقع بیانگر یک همکاری بسیار دوامدار و طولانی مدت در جنبه های بسیار اساسی تعامل و همکاری دو یا چند کشور میتونه باشه. بنابر این من فکر میکنم که رئیس جمهور کرزی زمانی که بحث قرارداد استراتژیک با آمریکا مطرح شد، بله، با توجه به اساسیت هایی که وجود داشت در افکار عمومی مردم افغانستان و در منطقه، قبل از امضای قرارداد استراتژیک با ایالات متحده آمریکا قدم هایی را برداشت برای امضای قراردادهای استراتژیک اسمن با کشورهای دیگر، در حالی که اونا هیچگاه اهمیت استراتژیک برای افغانستان نداشت. بنابر این ما یک نکته دوم ای که ببینید، ما وقتی قرارداد استراتژیک با یک کشور یا معاهده امنیتی با یک کشور به امضا میرسانیم، طبعا چند اصل اساسی باید در اونجا حتما وجود داشته باشه. یکی ای که درک مشترک و تعریف مشترک از دوست و دشمن مشترک وجود داشته باشه. دو، اعتماد مشترک و متقابل در همکاری ها و مقابله مشترک با چالش های در واقع با تهدیدات وجود داشته باشه. و نکته سوم ای که میوره های مشخصی برای ادامه همکاری ها بین دو کشور یا چند کشور موجود باشه. با توجه به این سه نکته من فکر میکنم که قرارداد امنیتی که با هر کشوری ما امضا میکنیم بیش از هر چیز دیگر متاثر از وضعیت داخلی و ملی ماست. وقتی قرارداد استراتژیک یا یک معاهده امنیتی با یک کشور دیگر فاقد پشتوانه ملی باشه، یعنی قدرت ملی قوی پشت سرش نباشه، ما جز اینکه بازنده باشیم هیچ بردی را در او نمیتونیم مشاهده بکنیم. ما نمیخوایم نگاهی بدبینانه داشته باشیم نسبت به همکاری ها. طبعا تعامل همکاری یک اصل است در دیپلماسی و روابط بین المللی. اما سجاد صاحب شما اشاره کردید که پشتوانه ملی باید داشته باشه. پیشتر آقای پتنگ اشاره کردن که این گونه تفاهم نامه ها اکثرا گفت مخفی میمونه. حتی با کشور استرالیا اشاره کردن که صدر اعظمش چندین سال از تفاهم نامه امنیتی با آمریکا خبر نداشت، در جریان نبود. ما دقیقاً به همین لحاظ خدمت شما خواستم عرض بکنم، یکی ای که به هر حال حداقل برای دو طرف باید روشن باشه او چیزی را که دو طرف به دنبالش است. یک وقت است که هر دولتی با ما از جمله پاکستان سیاست‌های اعلانی خود مطرح میکنه، روی میز مینشینیم، تعارفات دیپلماتیک، بسیار گپای خوب میزنیم، همکار هستیم، مبارزه مشترک با تروریسم و ده ها سخن دیگر. اما متاسفانه بخش عمده از اهداف سیاست خارجی کشورها مخفی نگه داشته میشه، هیچ وقت اعلام نمیشه. از جمله بحث پاکستان رو ما باید در همین کیس مطالعه بکنیم. در ارتباط با بحث پاکستان من فکر میکنم که پاکستان بعد از امضای قرارداد استراتژیک افغانستان با هند و بعضی کشورهای دیگر خواست که در این مسابقه یا در این عرصه پس نمانه، عقب نمانه، لذا خیلی علاقمند بود که قرارداد با افغانستان هم به امضا برسه. اما مهم اینه که ما چه چیزی رو به دست میاریم از امضای قرارداد. من فکر میکنم که در فضای قرار داریم که هنوز بین ما و پاکستان جوی بی‌اعتمادی حاکم هست. دو، هنوز از جانب پاکستان ما کدام چراغ سبز را برای همکاری برای مقابله مشترک با تروریسم در منطقه را مشاهده نکردیم. سه، اقدامات را چراغ سبز را که حکومت اشرف غنی برای پاکستان نشان داد بی پاسخ ماند. کدام قدم های مثبت را ما جانب اسلام آباد مشاهده نکردیم. با توجه به اینها من نمیفهمم که فلسفه امضای قرارداد چی میتونه باشه و چقدر میتونه به نفع افغانستان باشه. یک سوال دیگه که مطرح میشه، گفتم میشه چندین باره که مقامات پاکستانی به خصوص مقامات نظامیشان به کابل آمدن، از حکومت افغانستان میخواستن که ملا فضل الله را یا افغانستان خودشان بکشن از بین ببرن یا اجازه بدن که اینو عملیات کنن از بین ببرن. این گونه خونه خواهد بود که با امضای تفاهم نامه اگر اونا میخواین که ملا فضل الله در افغانستان یا کشته شوه یا اجازه داده شوه که از بین برون، افغانستان هم بخواد که شبکه قانی را یا از بین ببره یا اجازه بده که ما از بین ببریم. ببینید، خیلی چیزای هنوز ناگفته، خیلی چیزای ناگفته ای که ما و شما حدس میزنیم و همین تو جانب پاکستان حدس میزنه وجود داره. زمانی که اعتماد متقابل وجود نداشته باشه، زمانی که طرفین به اراده صادقانه یکدیگر باور نداشته باشه،
تفاهم نامه ها، همکاری ها و معاهدات صرفاً به ماده های بیروح روی کاغذ محدود خواهد شد. در عمل هیچ گونه انکشاف را در وضعیت مشترک منطقه ایجاد نخواهد کرد. بنابراین من فکر میکنم که پیش از هر نوع قرارداد مشترک با پاکستان ما نیاز به این داریم که یعنی حکومت افغانستان باید به این نقطه برسه که برایش صداقت و اراده صادقانه پاکستان در امر مبارزه با تروریسم که دشمن مشترک هر دو کشور است احراز شود و اینمی قضیه هنوز احراز نشده برای جانب افغانستان. وقتی یک چنین چیزی وجود نداره، شما ده ها نوع قرارداد را وقتی امضا بکنید اینا روی کاغذ باقی میمانه، فقط بهره برداری سیاسی رو جانب مقابل از او انجام خواهد داد و ما متاسفانه در به لحاظ دیپلماسی در جایگاهی هم قرار نداریم که ما بیشترین بهره برداری های سیاسی را از این موافقتنامه یا قراردادها ببریم. این بیشتر پاکستان خواهد بود که از این استفاده های سیاسی خود در راستای منافع سیاسی و ملی خود خواهد. تشکر، ان شاء الله برمیگردم. شاته بیاو بل مثلا نن ولس چرګي موخته چې ملي امنیت شورا د راشي په دیړه باندې وضاحت ورکړي. که څه هم باسته لر لاړو شو، خو سوال داس پیدا کیږي چې د ولس چرګي حق دی چې باید حکومت نه وضاحت وغواړي، دندې دی. خو په ځینو مواردو کې ولس چرګي غړي ډیر زیات احساساتي برخورد کوي او جدي عکس العمل ښکاره کوي، اما په ځینو نورو مسایلو کې چې د خلکو یې له دغه څه بیا برخورد نه کیږي. د مثال په ډول یوازې د نن مثال به ورکو، کوم انتحاري حمله چې پرون میدان وي د کابل سره وشو، یو کورنۍ نه دوه ماشومان پکې وژل شوي دي چې موږ خبر هم درلودې چې د کفن پیسې نه درلودلې. کورنۍ په کندهار کې بل برید کې نن د یو کس چې په کراچۍ په سر بادرنګ خرڅولو په خپله بیچاره شهید شو او اوه اته کسه کورنۍ ټول بې سرپرسته پاتې شو. یو ورځ موږ د ولس چرګې غړي ونیلې چې احساساتي داسې حکومت له یخنه ونیسي او ورته وي چې راځه دا جګړه تعریف کړه، که پاکستان دوست دی طالب سره سوله کېږي بیا دا موږ وژني څوک. نن د نورستاني صاحب راتګ باندې ډېر جدي عکس العمل و، حتی غالمغال و لاسونه چول کېدل، اما نور مسایل کې ول داس جدیت نه اختیاریږي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او تاسو میلمنو ته او تاسو ډیر محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. اصلا خو ما هم غوښته چې دغه تفاهم نامې په باره کې وغږېږم، مګم د تاسو سوال ماته ډیر جالبه و او زه به د تاسو سوال ته بیرته راسم. واقعا متاسفانه لیدل کیږي چې په هغه مسایلو کې چې باید موږ ډیر زیات جدیت ښکاره کړو په هغې کې نه ښکاره کړو، لکه چې پتنګ صاحب وویل وایي دغه استخباراتي مسایل باید اصلا پټ پاتې سي. استخبارات معنی یې همدغه ده چې باید پټي او هیڅوک خبر نه سي. په نورو هیوادو کې رئیس د استخبارات اصلا څوک په تلویزیون کې ویني نه. موږ سبا او بیګا ولسي جرګې ته راغوښتل کیږي او کمرې بیا خلک مخالفت ورسره کوي. د نن دغه جلسې ته زه تاسو ته وایم، اول خو زه نن ډېره خوشحاله وم چې حاجي صاحب ظاهر دا جلسه ډېره ښه کنترول کړه. دا یو پلان سوی عمل و، له مخکې نه پلان سوی و چې دغسې یو ګډوډي باید راسي. ولسي جرګه په خپلو مکلفیتو باندې نه پوهېږي، په خپلو وظایف باندې اکثر وکیلان نه پوهېږي، په ډاګه وایم نه پوهېږي. په دې چې نن ورځ هغوی باید خپل ځان وپېژني چې ما هدف څوک ده. کله چې د رؤساو په جلسې کې یو اجنډا تعینېږي او ټول خلک له مخکې نه هم خبرې موږ ته سمسونه راځي چې په دغه ورځ باندې دغه اجنډا ده، ولې په هغه وخت کې مخالفت سره نسې چې داسې یو امادګي نیول سوی وه چې نن د موږ یو مشر یو سپینګیری هر څنګه چې نیسي که بیخي موږ موقف مقام ته ونګورو، نورستاني صاحب د موږ یو مشر دی یو سپینګیری ده. نن په جلسې کې راغلی د ملت کور ته راغلی په جای دې چې خلکې خبرو ته غوږ ونیسي، هغه متاسفانه سپکېږي د خلکو لخوا، توهینېږي د خلکو لخوا. خو بیا به په ډاګه ووایم چې زه ډېره خوشحاله یم چې حاجي صاحب ظاهر نن جلسه ډېره ښه کنټرول کړه او ډېره خوشحاله یم چې د موږ رئیس نه و، که رئیس وای دا جلسه نه کنټرولېده او دا به په جنګ هم ختم شوی وه. خو حاجي صاحب ظاهر په ډېر متانت باندې په ډېر جرات باندې دا جلسه آرام پلان شوی عمل دی. آیا د داخل ټول شیر کې نزین مسایل پلانېږي که نه د حکومت نه پلانېږي؟ هغه چې دوی بیا چا سره اړیکې لري، له چا سره هغه لري یو تړون یا یو ارتباط لري، په هغې زه خبره نه یم، ځکه چې زه جز دغه ګروپ نه یم. خو زه داسې خبر وم چې پیش له پیش همدغسې یو شی سوي چې کله چې نورستاني صاحب جلسې ته راځي موږ دا باید خدای مکړه سپک کړو او له جلسې وشړو. دا کله چې مخکې له مخکې تعین شوې وه موږ باید په عزت او احترام دغه خبرو ته غوږ نیولی وای، ځکه چې دغه موږ د انتخابات کمیسیون چې دا خو قانون ټاکلی، هغې ګزینش کمیټې ټاکلی، دا خو موږ وظیفه نه ده چې موږ خلک یو راوغواړو بیا بېرته سپک له ولسي جرګې نه وباسو. دا په دې پلان سوی وه چې فقط د دې لپاره چې یو ناخواسته او غلط هدف لپاره وګورئ. زه دا ډېر په ډاګه وایم چې ټول افغانان چې افغان اوسي او د یو افغان وینې په رګو کې اوسي، هغه د دې غوښتونکی ده چې انتخابات باید موږ شفاف اوسي. دا به څنګه انسان اوسي چې شفاف انتخابات ونه غواړي؟ مګم شفاف انتخابات په دې باندې کېږي چې نورستاني صاحب یو څو نفره نور د لرې سي، د موږ خلک د راسي په
50% د دا کمیسیون مو ویشل سی او بیا هغه وخت کې مونږ شفاف انتخابات لرو نه څو چې مونږ الکترونیک تذکرېونه لرو څو چې مونږ رای ورکوونکي ثبت او راجسترونه وسی مونږ کا میډیا اخر زمان راځوندې سی په دې دنیا کې راسي او د انتخاباتو کمیسیون رئیسی دا انتخابات به شفاف نه د مونږ وکیلانو ولې نه پیږي خلک سوال هم ده چې خلک په داسې یو بد حالت کې دي یو بد وضعیت کې دي داسې عکس العمل نه ښکاره کیږي ما انتخابات چې خپل وکیلانو سرنوشت پورې اړه لري ځکه دوی بیا راځي ډېر زیات عکس العمل ښکاره کوي سوال خپل ځان نه کوم له تاسو نه به نه کوم له خپل ځان نه کوم دغه څلور انتخابات چې دوه درې اساس جمهوریت دوه د مونږ د وکیلانو آیا هغه شفافو آیا دغه مونږ ټول وکیلان په شفاف رای باندې راغلي په والله قسم درته خورم 50% رای مغلطم غیر شفاف ځکه چې هغه مونږ خپل ګټې ویغه وخت چپو نن وخت کې بل جنجال من سره غي بیا وایي چې انتخابات د اخر دوري کې شفاف نه وو انتخابات ټول دورو کې شفاف نه وو آینده کې که بیا انتخابات کیږي بیا درته هم کمیډیا اخر زمان رئیس د کمیسیون سي او پم دغه شیوه الکترونیک تذکرېونه وسی رای ورکوونکي ثبت راجسترونه وسی دا انتخابات به شفاف نه وي زه شفاف انتخابات غواړم که تاسو موضوع تر ازو اوس په حکومت کې ویل کیږي چې اکثر مسایلو په اړه باندې دوه ډوله نظر دی همدغه امنیتی تفاهم نامه چې لاسلیک شوی دی کله چې ډیری ریاست سره تماس نیسي وایندویانو سره چې راځي په دې اړه باندې بحث کوي وایي ریاست جمهوري نه څوک غواړه او ریاست جمهوري بیا بل ډول نظر لري ولسی جرګه څنګه کولی شي چې حکومت نه په دې اړه باندې وضاحت وغواړي چې کومه تفاهم نامه چې پاکستان سره امضا شوی دی څومره په ګټه دی څومره په ګټه نه دی په کوم اساس یا کوم مجبوریتونو له مخې نه دا تفاهم نامه پاکستان سره لاسلیک شوی دی څنګه کولی شي نتیجې ته ورسیږي ځکه د افغانستان خلک خو اراده دوه رقم دی یو مستقیم ده چې خپل اراده تمثیلوي یو غیر مستقیم غیر مستقیم ستاسو وکیلانو له طریقې تمثیلوي اوس څنګه کولی شي چې تاسو مثلا هغه څه چې ملت غواړي لاسته راوړي ګوري بیا تکرار وایم استخباراتي مسائل نه باید افشا شي دغه تړون نه باید افشا شوی وای یو دوم د منګه خلک وګوره ټول عمر منګه ویلی چې پاکستان موږ سره صادق نه ده په مذاکراتو کې په برخوردو کې په سیاسي مسایلو کې په هر شي کې موږ سره هیڅ وخت صادق نه ده دا یې موږ خلک ټول وای سیاسيونه وای عام خلک وای ما کوم نن ورځ یو اولین قدم جګ سوای ده هغه طرف ته چې یو وضاحت او یو تعهد منګه د طرف مقابل جانب د اخلو څاغه امضا د دختړوند اول خو چې د خلکو انتقاد کړي پر رسنوي کې ما واورې د ولسی جرګې لغړنه ما واورې د زه تاسو ته واضح نه وایم چې هیڅ چاتر سره پر د د تړون مات نه دل وسای او وایي خبرې کوي ما واورې د امنیتی تړون ستراتیژیک تړون دا ورې منګه قانون اساسي ملته پلاس کده نویو ماده د 15م جز کې ویل چې وظیفه د شورای ملی د ولسی جرګې شته چې تصدیق معاهدات و میثاقای بین المللی و یا فسق و الحاق افغانستان ګوره یعنی هغه معاهدات ویلی یا بین المللی میثاقونه ویلی تفاهم نامه چې دا هغه ته په انګلیسي باندې میمورندم اف انډرستانډینګ وایي چې هغه دوه ارګان منځ کې هغه هیڅ وخت له ولسی جرګې نه رای نه اخلي نن ورځ په ولسی جرګې کې ټول ویلې چې دا ولې مونږه خبر کړی نه ولې له ولسی جرګې نه رای وانه خسته دا د دوه ارګان تر منځ کله چې تفاهم کیږي هغه هیڅ وخت له ولسی جرګې نه رای پیدا کیږي کله چې مونږ تیر کلونه په پریدي یوازې دیارلس کلونه کې هر ورځ مونږ ویل چې پاکستان دی چې ټول بدبختي تر شا په افغانستان کې لاس لري جګړه مده کی او نور مسائل تم لمنه وهی بیا خلک حق نه حکومت نه پښتنه وکړي چې جنگ مول پاکستان سره ده او پاکستان مستفهم نامه امضا کوي او وایي چې دښمن مو مشترک ده بیا د مونږ وژني څوک اوس فعلا نو خیر زه غواړم چې بیا خپل خبره تکرار کوم چې خلکو ګیله درلوده چې پاکستان مونږ سره په اخلاص مخکې نزی او کم تعهد نه لري نن ورځ پاکستان رسمي امضا کوي خپل تعهد امضا کوي او خپل تعهد باندې ژمنه کوي او وایي چې دغه تعهد زه تاسو سره کوم دې کې موږ څه خرابې ګورو دغه تفاهم نامه څوک زلی مخ کې هم په 2008 کال کې هم امضا شوی و په 2009 کال کې هم امضا شوی و چې اوس کله چې ډاکټر صاحب اشرف غنی په 14 د نوومبر په 2014 کال کې پاکستان تلار هلته په 15 مسایلو باندې تفاهم شوی و چې هم نظامي همکاري اقتصادي همکاري سیاسي همکاري او د سولې پروسې نه پشتیبانی او 15 یو چی شوی و د استخباراتي مسایلو شریکول دا هلته ژمنه اوسه په دا 15 مسایلو باندې اڅلور ته بینوزو د استخباراتي مسایلو په حساب کې بزر اسم وخت کله چې کوم عملیات کېده یا د خوري سرحد یا خوري سرحد افغانستان سایت خپل کار کاوه او د پاکستان طرف خپل کار کاوه دلته یو تفاهم وجود نه درلوده چې کفر ځن منګه د منګه استخبارات خبر سی وای چې سرحد نه اخوه
یو پلان څه وایي په افغانستان باندې یو عمله هلته څوک نه و چې موږ ته همکاري وکړي او هغه موضوع برملا کړي. نن ورځ خو پاکستان هم وایي چې موږ د تروریزم په اړه جنګیږو، افغانستان هم وایي. دلته ما د پیشدین چې تاسې برنامې ته راسم د ریاست امنیت ویب سایټ ته لاړم، بعضې مهم نقاط مې ولوسته. دلته ویل کېږي چې افغانستان پاکستان به افغانستان ته نظامي زده کړې ورکوي، اصلا په دې تفاهم نامې کې نشته. دلته ویل سی وی دي څو خبرې نورې مې چې غیر لغې نه، یو خو به زده کړه ورکوي او بل د تحقیق حق دته. اوس تاسې مې کڅ یاده کړه نن پولیسي جرګې کې یاده سوه چې یعنې بیا به د پاکستان استخبارات کم څوک که موږ دسګیروو هغوی به د تحقیق حق لري. اصلا داسې کوم شی پکې نشته د تحقیق. دلته څه شی باندې تفاهم څه وایي ده؟ دلته یو دفتر جوړیږي په نامه د لیزان آفیسر، یا هغه خلک چې د دوه ګروپو یا د دوه مملکتو ترمنځ ارتباط په جای ساتي، چې دغه مشخص لغت ته په پښتو باندې نه پوهېږي خو په انګلیسي کې لیزان آفیسر ورته وایي. دغسې یو دفتر به جوړیږي، په دې دفتر کې به د افغانستان نماینده به وي، د پاکستان نماینده به وي. دوی به په ګډه باندې خپل هغه معلومات شریکوي. ګوري هغه تفاهم نامه چې په 2006 او 2009 کال کې د افغانستان خو پاکستان سره امضا شوې وه، په هغې کې ډېر مشره نه و. هغه وخت چې ډاکټر صاحب اشرف غني لاړ، له مخ تاریخ نه رئیس صاحب د امنیت او ډاکټر صاحب اشرف غني او نور ټیم په دې تفاهم نامې باندې کار کړی، په دې کې مختلفې مادې دي. اوس دغه افیسر چې دلته تعینیږي یا مشترک ټیم چې وي، کوم معلومات به دوی شریکوي؟ او دغه د تاسې ته وایم، اول خو پیشنهاد چې دغه معلومات ته راسم، یو خبر به زه وکړم. د موږ عسکر، د موږ امنیت، د موږ پولیس، دغه چې په ډېرو کمو پیسو باندې په ډېر اخلاص باندې په ډېر جرأت باندې له دغه وطن نه دفاع کړي، موږ همیشه په جای دي چې دوی ته یو ښه او مثبته رویه ورکړو. همیشه یې ټکو اوس وګورئ دغه د تفاهم نامې متن چې الوسته نه ده، ټول وایي وایي غلط کار اوسه. تاسو یو وار دغه متن ولولئ، تاسو یو وار وګورئ چې د موږ امنیت ریاست څوره ترقي کړې په د اخر دوه درې کالو کې، څوره فعاله سوي دي، چې هر لس حملې یا کوم پلان چې په افغانستان کېږي حداقل اته یې خو خونسا کېږي. دا دوه چې عملي کېږي، راځئ چې دا خو ولوسته. یو سوال دی ویل کېږي چې جګړه تر ډېره پورې په انګیزه باندې کېږي، او جګړه یا په عقده باندې کېږي یا په عقیده باندې کېږي. خو دغه انګیزې موږ خرابو په خبرو باندې، په دې کار باندې له منځه نه ځي چې دلته دیارلس کاله م تبلیغ کوو چې ایسای دی او و جنګیږي د ایسای په مقابل کې. اوس یو تفاهم نامه لاسلیک کوو چې ایسای زموږ همکار دی. دغه هلته موږ خپل د ملي امنیت کارکوونکو روحیه ضعیفه کړه. موږ داسې نه ورته وایو هیڅ وخت ویل سوي نه چې پاکستان سره راځي و جنګیږو. پاکستان یو وخت موږ ته طالبان را لېږل، نن ورځ داعش پیدا شوی، دا د پاکستان په لمنه کې اور لګېدلی دی. ارشاد صاحب، که پاکستان اوس همکاري کوي او تفاهم نامه هم لاسلیک کوي، او پاکستان وایي چې دښمن مو مشترک دی، طالبانو سره هم خبرې کېږي. اوس داسې خبرونه هم رسېدلي چې 200 طالبانو ته افغاني پاسپورټونه ورکول کېږي چې دوی سفرونه وکړي بهرنیو هېوادونو ته د خبرو دپاره. بیا زما سوال دا دی چې دغه نن چې بادرنګ خرڅوو دا سړی چا ووژي؟ دا میدان وایي سره دوه ماشومان چې د کفن پیسې نه لرلو، دا څوک وژني؟ خی دا دښمن مو څوک دی؟ مونږ تاسو اشاره وکړو چې پاکستان همکاري نه کوسي کوي، خدای چا په سترګو نه دی لیدلی، قدرتونه یې پېژني. اوس که پاکستان موږ سره همکاري کوي، خو د همکارۍ نتیجه خیر څه دی؟ ګوري ښه، اول خو دا زه تاسو ته وایم چې طالبان اولس ګروپ دي ښه، بل دا ورته وایم چې داعش را پیدا شوی ده، بل دا ورته وایم چې غیر له مصالحې نه، غیر له مذاکرې نه، آیا موږ کوم بل وریانت لرو چې اوسو کولی چې حل لارې ته ورسېږي؟ داعش یوازې نوم دی، داعش ګروپ نه دي، هماغه ترګر ډلې دي چې په تیرو 14 کلونو کې جنگیدل، فقط بیرغ یې تور کړی دی. رئیس د امنیت تایید کړی، رئیس جمهور تایید کړی ده، وزیر د داخلي تایید کړی ده. دا چې کله تایید کیږي نو موږ او تاسې باید غته بله بڼه ورنو کو. ګوري بیرته په جزئیاتو باندې نظم ډېر اجنډا نه به وزونه. منګه داسې نه چې زه شخصا ډېر خوشبینم چې پاکستان چې دغه تړون امضا کړ ټول خبرې جوړې شوې. زه د دوی په صداقت باندې هو هم شک لرم، مګم کله چې شک وجود درلود او نن ورځ دواړه خوا کې نس یو شی امضا کړ کنه، یو سند په مخې باندې هغه کې مادهوار اته دښمن په دې سند کې تعریف شوی دی چې هیڅ وخت موږ تعریف شوی دښمن نه درلود چې ټول دغه په دې سند کې په اوله ماده کې راغلی ده. د دښمن تعریف شوی دی، ویلي دي چې ټول هغه افرادي ترهګر ډلې چې دي چې مسله دي او د افغانستان د تمامیت ارزي او یا د افغانستان ملي ګټو لپاره پر ضد جنگيږي او دغه ګټه لمنځه وړي او هم په پاکستان کې ستراګري اعمال اجرا کوي، دغه ټول دښمن دی. وګوره افراطي مصالحه دلی ویلي دي کنه، هر څوک چې مصالحه دي دا مهمه ده چې کومه ډله یا څنګه. یا وګوره دغه اوله ماده هم ټول دغه د نېشنل بنفټ یا منافع مشترک په باره کې یو ډېره اوږده ماده ده چې په دې کې دښمن تعریف شوی ده. غیر لغې نه چې دښمن تعریف شوی دا
دلته تهدید هم تعریف شوی ده په دې کې تفاهم نامه کې دا کومه په جزئیات سره ولولو هیڅ څه شی ما پکې ونه لیدل چې د افغانستان په نخص په من نه کوم شاته به تر ګرځم یو بل مسله چې کڅم بلکی چې تفاهم نامه متن کې بنوي او دوی رات کړی ده هلته یو شی یادونه شوی ده چې بلتون غوښتون کې سره مبارزه اوس موږ په افغانستان کې بلتون غوښتون کې لرو یا جدي طالبان دا موږ څنګه لاسلیک کوو یا دا خبره مونږ شو بلتون غوښتون کې نه پریدو یا دښمن دی اول خو موږ په افغانستان کې لرو داسې ډله چې هغه بلتون غوښتون کې وي خو فکر کوم چې دلته دوی دغه بلوچانو ته اشاره ده چې ځینې بلوچانو ته دوی اشاره کوي چې په افغانستان کې میشتي ځای په ځای دي ځینې مثال دوی خپل پاکستان وایي چې په هلمند کې ځای په ځای شوی دي ځینې هغه مشران او ځینې په کندهار کې دي او ځینې ته مثال پټن ځایونو کې مثال په کابل کې دي که څه هم د دې ځای نه تر اوسه پورې تایید شوی نه ده پاکستان هر کله افغانستان حکومت ته وایي چې تاسو هغه د بلوڅو هغه رهبرانو ته تاسو هغه ورکوي پناه ورکړی ده چې غواړي چې د پاکستان څخه جدا شي فکر کوم چې دلته دې ته شاید اشاره وي زه نه پوهېږم چې اشاره په دې کې به کوم ځای ته وي نور حکومت بل هدف معنی نه لري چې کوم داسې معلومیږي چې خبره به همدا وي که دا تفاهم کې راغلی وي چې هغو بلتون غوښتونکو سره هم ګډه مبارزه او د افغانستان لپاره هم دښمن دی فکر نه کوم چې د افغانستان حکومت هغه آخرین فشار یا آخرین حالت د فشار چې پاکستان باندې درلوده هغه یې له لاسه ورکړ ځکه ډیورنډ کرښې مسله ویل کېږي چې تقریبا په شفایي توګه باندې ورسره یو طرفه شوی چې پاکستان باندې یو فشار و هندوستان سره د دوستي مسله و په یو ډول باندې هغه یې تر تحصیل لاندې راوسته رابطه یې خرابه کړه اوس بل خبره هم دا بلوچانو مسله و چې پاکستان ورنه ویریده چې د افغانستان له خوا نه یا د هند په همکارۍ باندې ورسره مرسته کیږي که دا هم ترې نه واخلي نور څه شی دی چې پاکستان ورنه وډر شي او فشار ورباندې راوړي د افغانستان تر اوسه پورې دغه وخت نه چې دغه ملي حکومت کله منځ راغله تر اوسه پورې زه چې ما خپل ازموینه ده چې پاکستان خپله د نظامي برخه کې او سیاسي برخه کې دوی تر اوسه پورې په بورد کې دي کېدای شي نتیجه یې د کال په اخر کې شاید موږ بورد کړو نه پوهېږم خو تر اوسه پورې که زه وازموم دوی په بورد کې دي تا څخه د افغانستان د خاورې نه جیب تیاری جګیږي تعلیمی تیاری جګیږي ټانګونه جګیږي زری موټر وصلې جګیږي پاکستان ته ورکول کیږي بله دا خپل یو غټه ناکامي ده د تاپ سیاست کې د افغانستان سیاست کې صحیح ده دا د وزارت دفاع وظیفه نه ده دا د ملي امنیت وظیفه نه ده دا د وزارت داخلي وظیفه نه ده دا د موږ تاسو د شورای امنیت وظیفه ده دا د موږ تاسو د بهرنیو چارو وزارت وظیفه ده دا د موږ تاسو د رهبری وظیفه ده دا د موږ تاسو دغه ډیپلوماټانو چې په نیویارک کې ناسي او په واشنگټن کې ناسي دا د غوی وظیفه ده چې دوی لابینګ وکړي دوی ذهنیت سازي وکړي هلته په کانګرس کې کانګرس ته دا ورته وایي چې دغه شان ته موږ اړتیا لرو د موږ وسلوال پوځ شدی څه شی کوي د موږ تاسو ټول په د باندې ټول موږ تاسو ټول پیګوش د موږ تاسو ډیپلوماټان په امریکا کې او په د نورو هیوادونو کې تاسو په څو کاله مخکې داسې ریپورتونه نشر شول چې پاکستان په د امریکا په کانګرس کې ځین سناتورانو وکیلانو ته رشوت ورکړی و چې د پاکستان لپاره لابي وکړي پیسې یعنی ورکړي دا استخباراتي کار ده باید موږ وکړو د کې صدق د بد کار ده پاکستان دومره لابي د اپراتیفي پیسې دي د دې لپاره دي چې باید په خاطر مصرف شي اپراتیفي پیسې خو کوم د دې کارو لپاره دي هغه کې به زه جزئیات نه زما چې مثال کوم په څه رقم شکل مصرف شي دا د موږ تاسو ډیپلوماټانو وظیفه څه شیدا یعنی زه د ما غوښتنه مثال د دی ولسی جرګې څخه ده چې دوی د ملي شورا را وغوړي هغه شورا نه تر وغوړي امنیت شورا را وغوړي او په دې توګه باندې بهرنی چار وزیر وغوړي چې تا څه کړی دی دا ډیپلوماټانو په دومره وخت کې څه کړی دی په بهر کې غیر دین چې کلاکنی ټای وتره چې فلانی وزیر صاحب مې بربر شوتاق بیګه د هوټل موټر برش ببر کته کو وزیر صاحب خفه نشه موین صاحب خفه نشه به حکومت کار نه لري دیونه ته پختنه وکشت د باید راپورټ نه وغوښتل شي چې ته مستشار د سفارتي ته ماوین د سفیر ته په سکه کال کې په یو کال کې په دولس میاشتو کې تر څو نفر کانګرسمنان ساته وکړل په امریکا کې څومره نفر د پارلمان د غړو سره په لندن کې په جاب هغه کې په پارلمان کې دوکتل څومره ذهنیت سازي تا کړی دا چې ته مثال وست هغه کومک درکړي کومک پریکړه د کومک د جټایرو د امریکا سفیر په کابل کې نه کوي د ناتو قماندان په کابل کې نه کوي دا هلته د پریکړه کې د سیاسي پریکړه دي د دې لپاره تل سفیر لري د دې لپاره تل ډیپلوماټان ځای پر ځای لري دا کوم چی کړی دي ما خو چې کوم از د سفرونو باندې شتلم غیر دین چې اتاق بیګه کله موټر راي کو بس وزیر صاحب کې سفیر صاحب احمد کلانی احمد الله کې شاپینګ برل خفل شو شوال شي بیګه چتون شو غیر د بل کار نه لري دا پیسې په چی شبن مصرفي کی هر ډیپلوماټ مصرف په افغانستان په خارج کې شتل لري لزر ډالر د میاشت مصرف لري دا خو دې غولس پیسې دي د موږ پیسې دي دې نو وایي څه وشي کوم ځای کې تاول ناکامي لري ول تنه جیر تیاری جګی کی پاکستان ته ورکول کیږي آفرین دې په پاکستان چې تنه جیر تیاری ترلاسه کولای شي دا مولا ورکوي چې د روس شورویان د افغانستان څخه وتل او شورویان خپل جیر تیاری څه ټنګونه څه کومکونه چې په افغانستان کې څه شي ځای په ځای وو دې نه چې ایران ته ورکی بل هیڅ معنی نه لري دا
مګم دغه وخت حکومت وشو کولای شي هر روسي په وټنګ په یو جیب کې بیرته د تر پلی ور خواته ورولېګل نو ټول مهمات دلته پری خول په افغانستان کې پری خول هتاره ټول جګبی دې زنه نور مملکتو ته ورکې اشاره دې دته پڅخ پڅخ دا هغه پینګلیسی کې شورتوي چې فیلر اف ډیپلوماسي په کوم ځای کې ناکامي ده دا بشړه کسان سره ځوابګوي تر کاش کې دا خود ما پاسه دي ټوب حکومت خو دې و چنه دې چا دې پلان دې ما هم دې تام دې ټول دې دا خو ملي سي چوکي ندي هر څوک چې په چوکي راغلی باید ځواب ورکړي چې ما په دومره وخت کې په شپږم میاشت کې په نهم میاشت کې ما دا کار وکړ دا کار موکا او امریکا او نتیجه وای ما دا کار وکړ ما دا هڅه وکړلې امریکا در رسونه منل دماغ وخت نه داده چې زه وګ دما تمه ده چې دغه خلک براشي د ځواب ووي او دا په وزیر داخله په وزیر دفاع او په امنیت ملي پورې اړه لري دا په امنیت په شورا پورې اړه لري او د بهرنی چارو وزارت په ډیپلوماټان پورې اړه لري چې دوی په دې برخه کې څه کړی دي او زه لکه یو سیټیزن د دې هیواد یو د دې وطن وګړی دې ته زه پته مېم چې دوی به کله تلویزیون پردو ته راځي دې کې به موږ ته ځواب وایي تا زمانی که دشمن مشخص نباشه و تعریف شده نباشه از سوی افغانستان چگونه میتونیم توقع همکاری از پاکستان داشته باشیم چون در این بخشش گفته که دشمن مشترک است و مبارزه مشترک صورت خواهد گرفت حالا ما میتونیم بگوییم که افغانی برای ما دشمن یا گروه تروریستی است آیا با پاکستان هم همان گونه است تعریف شده یا نه تفاوت داره پس دیگه من فکر میکنم که هنوز ما به یک تعریفی عملیاتی و عینی از دشمن به صورت مشترک نرسیده ایم اون چی که در ذهن پاکستانی هست از دشمن متفاوت است با چیزی که برای ما و شما دشمن هست در گذشته این همین مشکل ما و شما داشتیم ما ضعف اساسی ما در این نیست که چرا طرف یک تعریف را از دشمن مطرح نمیکنه که ما مرا قبول داشته باشیم ضعف ما در ایست که ما نتوانستیم از فرصت ها و ظرفیت های موجود برای وادار کردن طرف مقابل را برای همکاری نتوانستیم استفاده بکنیم در شرایطی که پاکستانی ها شدیداً تحت فشار افکار عمومی و جامعه جهانی قرار داشت و امکان از این وجود داشت که جامعه جهانی آمریکایی‌ها و ناتو جانب افغانستان را انتخاب کنه و ترجیح بده بر پاکستان اونا با یک لابی قوی و دستگاه دیپلماسی قوی توانستن افکار عمومی اونا را به سوی خود جلب کنه بله. یکی از خواستهای استراتژیک پاکستان از روز اول حضور جامعه جهانی در افغانستان در پهلوی کم کردن مناسبات دیپلماتیک افغانستان با هند این بوده که جامعه جهانی افغانستان را اعلام کنه و مسائل افغانستان را بسپاره به پاکستان یا از طریق پاکستان حل بکنه پاکستانی‌ها از طریق به نام مبارزه با تروریسم سالیانه پولای کلان را از آمریکایی‌ها و غربی‌ها گرفتن و تانوز هم می‌گیرن بنابر این امروزه هم پاکستانی‌ها بالاخره با یک لابی قوی تانیست که اسلحه‌های آمریکایی را به خود اختصاص بده حالا این برابر پیسه بود یا هر چی که بود توانمندی اونا را نشان میده اینا نشان دهنده است که ما نتونستیم از فرصت‌ها به خوبی استفاده بکنیم چیزی که من در قسمت اولم خدمت شما تاکید کردم امضای قرارداد استراتژیک تفاهم نامه همکاری هر نوع معاهده دو جانبه و چند جانبه منوط به توانمندی و قدرت ملی یک کشور است وقتی شما قدرت ملی قوی نداشته باشی از امضای این تفاهم نامه ها هیچ سود و استفاده ای را کرده نمیتانی شما وقتی که در داخلتان یک نگاه مشترک اجماع نظر بر سر منافع ملی افغانستان ندارید دیدگاه های واحد در ارتباط با مسائل مهم کشورتان ندارید هر قدر هم که تفاهم نامه با جانب مقابل امضا بکنید نمیتونید استفاده بکنید ما نقطه اساسی و آسیب ما در اینجاست چیزی را که آقای پتنگ اشاره کردن ما بارها و بارها روز قضیه در ولسی جرگه در بیرون از ولسی جرگه تاکید کردیم که دستگاه دیپلماسی ما زمینگیر است نتونسته یک سیاست خارجی فعال و خدمتتون عرض کنم پویا را تعریف بکنه که بتونه منافع ملی افغانستان تامین بکنه این در ارتباط با این قضیه هم رهبران حکومت وحدت ملی و هم نهادهای مربوطه در واقع باید توجه بکنه هنوز ما چیزی به نام خطوط اساسی سیاست خارجی نداریم چرا نداریم 5 سال است که ولسی جرگه از دوره پیش تا الان به ما میگه که شما همون محورهای اساسی سیاست خارجی کشور به ما ارائه بدید و در پارلمان بفرستید را که تصویب شوه وقتی تصویب میشه وقتی نمایندگان شما در جریان قرار میگیره تمام پلانهای سیاست خارجی شما از یک حمایت مردمی و
پشتوانه ملی برخوردار میشه. ما یک سویه یک جانبه به صورت فردی همیشه میشینیم و سیاست خارجی تعریف میکنیم. من در ارتباط با حتی دستگاه وزارت خارجه هم میخوایم این نکته رو تاکید بکنم که دستگاه وزارت خارجه ما تبدیل شده به یک دستگاه صرفاً اجرایی، یعنی پلان ها و برنامه ها در مرکز در واقع در ارگ ریاست جمهوری تنظیم میشه، در حالی که در کشورهای دیگه رقمی نیست. شما نهادهای مختلف رو دارید که روی یک پلان کار میکنه، نهادهای امنیتی، مرکز مطالعات و تحقیقات شما، نهادهای وزارت امور خارجه و ریاست جمهوری، همه اینا. شما وزارت شما سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا رو وقتی نگاهی کوتاه میکنید 6-7 تا نهاد بسیار قوی در ارتباط با یک مسئله اونا پلان گذاری میکنه و بعد به عنوان سیاست خارجی رو اعلام میکنه، ولی در کشور ما حتی بین رئیس جمهور و رئیس اجرایی توافق نظر وجود نداره. شما چطور میتونید یک سیاست خارجی داشته باشید که بعد بتونه منافع ملی شما رو تامین بکنه؟ شما هنوز در ارتباط با مسائل کلان منافع ملی نگاه مشترک بین رئیس جمهور و رئیس اجرایی ندارید، تا چه رسد بین قوه مجریه و قوه مقننه و نهادهای مدنی که اونا بتونن شما حمایت بکنن. یک سوال دیگه من از در مورد امضای تفاهم نامی امنیتی با پاکستان. خانم ارشاد پیشتر اشاره کردن، خب پاکستان گفتن میشد همکاری نمیکنه، حال حاضر شده 8 ماه از حکومت وحدت ملی میگذرد که از آغاز گفته میشه که پاکستان سیاستش تغییر داده در برابر افغانستان. پس اگر پاکستان دیگه طالب پول نمیته، همکاری نمیکنه، پس جنگ از کجا تمویل میشه و چرا طالب و پاکستان هر دوش حال برات داده میشه سوی حکومت؟ خب پاکستان هم کار گفته میشه، دوست گفته میشه، نام طالب گرفته نمیشه و میگن داعش است. سوال من اینجاست که این داعش از کجا تمویل میشه؟ یک هفته جنگ از نظر نظامی تمویل کردنش بسیار مشکل است. آقای پتنگ میفهمند بخش نظامی درس خواندن که یک هفته تمویل کردن یک جنگ بسیار دشوار است، مشکل است. پس 8 ماه و هر روز از کجا تمویل میشه؟ ببینید ما شخصا تحلیل ما است که ما از تمام ابزارهای ممکن برای آوردن صلح در افغانستان و تامین منافع ملی خود باید استفاده کنیم. بنابر این یکی از ابزارها میتونه باز کردن راه همکاری ها و تعامل بین کشورها از جمله بین افغانستان و پاکستان باشه. اما دو سه تا نکته در اینجا وجود داره که باید ما بهش توجه بکنیم. تحقیق اگر صورت میگیره، بحث جدای طلبی اگر مطرح میشه، بحث افرادگرایی اگر مطرح میشه، بیشتر نگاه پاکستان در اینجا پررنگ است تا نگاه افغانستان. چی چیزی رو ما میخوایم تحقیق بکنیم؟ چیزی که امروزه برای افکار عمومی دنیا هم روشن است ایست که ریشه های جنگ افغانستان در پاکستان قرار داره، منابع تمویل و تجهیز در بیرون از خاک افغانستان قرار داره. یک دیگه نیاز به تحقیق نداره. غربی ها، آمریکایی ها همه و همه روی این قضیه اذعان داره و باور داره. و من میخوام اعتراض کنم که اگر در برابر تغییر موقف حکومت افغانستان و تأخیر انداختن ماها سفر رئیس جمهور غنی به هند و خدمتتون عرض کنم که آغاز سفر به پاکستان و رفت آمد هایی که صورت گرفت، یک چراغ سبز اگر ما از طرف پاکستان مشاهده میکردیم میتونستیم با امیدواری این نوع تفاهم نامه ها را تحلیل بکنیم. اما وقتی که هیچ گونه قدمی هنوز از اون طرف برداشته نشده، او یخ های به اعتمادی هنوز سر جای خود باقی است. او یخ ها تا زمانی که آب نشوه، مناسبات دو کشور نمیتونه به صورت عادی به سمت همکاری متقابل به پیش بره. بنابر این ما ضمن که او قسمتی را که خانم ارشاد همکار ما اشاره کردن تایید میکنم که بحث داعش امروز در افغانستان گفته میشه وجود داره و امثال اینا، اما یک نقطه را که نهادهای استخباراتی ما هم تاکید کردن است که آنچه که امروز به نام داعش مطرح میشه چهره دیگری از کسانی است که سالیان مادی در افغانستان می جنگیدن. بنابراین فقط هم آدرس ها و عناوین تغییر پیدا کرده، یعنی بخش اوندش ایست. خارجی ها قبلا هم در افغانستان حضور داشتن در پلوی طالبا، از چچن گرفته تا ازبکستان و تا کشورهای آسیای میانه و بعضی از کشورهای عربی امروز هم حضور داره. بنابراین من فکر میکنم که تغییر در بازیگران به وجود نیامده، یعنی وضعیت بازیگرانی که قبلا ناامنی ها رو در افغانستان مدیریت میکردن تغییر نکرده. آنچه که اهمیت داره ایست که آیا ما با امضای یک تفاهم نامه همکاری با پاکستان میتونیم انتظار باز شدن یک صفحه جدید در مناسبات افغانستان و پاکستان باشیم یا خیر؟ اگر این صفحه جدید باز شوه، ما بخش از منافع ملی خود تامین کردیم. اگر باز نشوه، ما بازنده هستیم و پاکستان بار دیگر برنده است. پاکستان با امضای این تفاهمنامه تلاش میکنه که چهره جدیدی را در افکار عمومی جهانی برای خود ایجاد کنه و به خود نشان بده به اونا که ما همکار هستیم در امر مبارزه با تروریسم. اما نگرانی است که ممکنه در عمل چنین چیزی اتفاق نیفته. در اون صورت ما بازنده خواهد بودیم. تشکر. شاید بس به جنبندی که ما پلنده تو گبندی. سوال داده چی؟ د افغانستان حکومت به تر څه وخته پورې به خلکو ته وایي چې پاکستان دوست دی، طالب بریدونه نه کوي، داعش
د چ فعالیت کی هغه خلک چې کورنۍ غړي لاس ورکوي تر څو پر په دې نوم باندې وغولوي یو نوې د سپاکه پیدا کړي د دایښ په نوم باندې. اگر چې زه اوس ډیره د ډاکټر صاحب غنی د سیاستو طرفدار نه یم، مخصوصا داخلي سیاست خارجي سیاست کې موافقه ده، خو دغه یو خبره به یادوار اسم چې هغه نایلان سوی جنگ سي پاکستان او د افغانستان په منځ کې ده، دا به یو اعلان سوی سولې طرف ته بوزو او پاکستان سره باید ډیر په احتیاط منګه قدم جیکو په دې قسمت کې. دا د ډاکټر صاحب غنی خبر ده او ډیره معقوله خبر ده. بل د حل لار منګه نه لرو، منګه هیڅ کوم بل وریانت نه لرو چې هغه مخکې کو او منګه دغه له طریقه کامیاب اسو. دا یې منګه ریاست امنیت ملي چې دا ګام جیکړی یو مثبت ګام ده، منګه به اوس په سر نه ټکو تر اوسه نتیجه نه معلوم پیش له پیشه کوو. دا ډیر غلط کارو چې د مخکې اشاره وشي فقط پاکستان ته امتیاز ورکړل شوی دی، نه اما نتیجه نه ده معلومه شوی. ګوري اول خدای ماتن ک بیا څوک تاسو ولولي او ټوله ولولي دې کې ډېر مثبت خبرې د دې ماتن په دریمه ماده کې یو ډېر ښه خبر سره غلې د دو جانبه همکاري پیسې کې چې دغه دو جانبه همکاري د افغانستان او د پاکستان د استخبارات ترمنځ نه و، دغه کاملي بڼه ودني سي منګ ډېر غ تراګر چې اخو د سره دی خو د سره دی رسانه کولای شي چې دزګيري کوي. ماشه بیا سوال پیدا کیږي چې دلته د افغانستان او د پاکستان د استخبارات ترمنځ همکاري خبره کیږي. سوال مې دا ده که دغه پاکستان نن وغواړي چې نور مخالفینو ته وسله ور نه کړي په افغانستان کې مداخله ونه کړي، فکر نه کوي شرط څه ختم دی؟ همدغه لوی همکاري دی نه لوی همکاري شته نوره؟ ګوري ښه دی که همکاري خو ستا بیا خپل خبر تکراروم چې زه داسې خوشبینه نه یم سل په سله به پاکستان دا کار وکړي. هغه یې نه کړي، ولې وکړي؟ دغه لاس په موږ بردهښه لکه چې دواړو بزرګوارانو وویلې د موږ دا د اسان د موږ ډیپلوماسي ډېره ضعیفه ده. تاسې باور وکړئ چې یګانه تعهد چې ما د دغه نوي وزیر خارجه نه واخیسته او ورته وویل مال وزیر صاحب یوه ژمنه به کړې چې نور چې د میدان هوایي کار مملکت کې د وکیل صاحبان وزیران را درځي دغه سفیران مور ته رالېږه. د سفیر وظیفه دغه ده څنګه چې پتنګ سوی ویل څنګه چې استاد سجادي وویل دوی باید دغه سیاسي اړیکې سره نږدې کې سیاسي اړیکې وساتي، نه دوی بکس ببرو بکس بیا وظیفه اجرا کوي. دا خو زه داسې نه وایم چې دغه تفاهم نامه چې امضا سوه پاکستان به موږ سره همکاري دنیا به ګل ګلزاري، دا خبره نه ده. خو مګم که یو مثبت قدم اوس جیک سوی ده په جای دې چې موږ یو تعریف وکړو یا یو قدردانی وکړو د ریاست امنیت ملي د کار چې بالاخره دوی وتوانېدل چې د پاکستان ژمنه یې واخیسته د کاغذ په مخ دا چې عملي کېږي که نه کېږي. دغه تفاهم نامې لاسلیک نه راضي نه و، څوک وایي چې د دغه زړه چا ولوسته؟ بلې زړه یې چا لوستلی که مغزه یې چا لوستلی وو؟ خو امضا یې که بالاخره معاون وایي امضا کړی خپل حاضر نه و چې امضا کړي. په هر صورت ګورې د باندې خپله رئیس او معاونینو یو هغه ټیم یې کار کړی په ریاست جمهوري کې. په دې کې تاسې که دغه ولولې ډېر ښه مواد دي، خو دا چې عملي جنبه لري ټول پکې سه و بېلتون غوښتونکي مثلا پاکستان کله بېلتون غوښتونکي لري ګوره کېږي څه پیدا سي. دا اوس هم داسې ډله شته چې وایي چې د موږ زه به فرق کوي، موږ نه غواړو چې یو قوم 200 کاله په قدرت کې اوسي، موږ ځانته هغه غواړو. دا خبره شته او امکان لري چې پیدا سي، امکان لري چې دا موجود سي. پاکستان خو هلته مصالحانه مبارزه کوي، هم په افغانستان کې نشته تر اوسه داسې ګوره اوازې خو شته چې مصالحانه مبارزه وکړي او وایي چې دا موږ ته یو خطر ده که د افغانستان د تجزیه اوازه موږ کم اورېدلې ده، دا موږ ته یو خطر ده. تاسو فکر کوئ ارشاد صاحب چې پاکستان به افغانستان له تجزیه نه وژغوري؟ نه نه نه، داسې نه وایي. په دې تړون کې بیا پاکستان کولای شي چې افغانستان وژغوري په هیڅ صورت دا خبر پکې نه ده راغلی. یعنې هغه اته بېلتون غوښتونکي ډلې هم چې مسله دي دغه په مقابل کې موږ باید مشترک همکاري وکړو او په همدغو مسایلو کې چې بیا آخر هغې ته جنبني ته ځیر سو دغه مثبت قدم چې ریاست د امنیت اخیستی ده دې ته موږ یو څو وخت حوصله وکړو. او که چیرته دا عملي نه سي د پاکستان لخوا عملي نه سي ځکه چې د هغوی لاس په موږ بار ده لکه چې استاد سجادي ویلې د هغوی واقعا په هر شي باندې آګاه دي او هغه درایت پکې ده چې څنګه د موږ خپلې ګټې خوندي وساتي. که چیرته عملي نه سو دا صرف یو تفاهم نامه ده، په ډېر اسانۍ د افغانستان لخوا لغوه کیږي او هیڅ نوع مجبوریت افغانستان نه لري چې بیا هغه وخت کې ووایي چې والا زه خو اوس مجبور یم ما تفاهم نامه امضا کړې. تفاهم نامه ډېر اسان د موږ لخوا لغوه کیږي. مقصد دا ډېر جنجالي خبر نه دی، د موږ خلکو ذهنیت ډېر خراب نه سي چې ډېر منفي قدم جیک سوی ده. زما په نظر د سولې په لاره کې یو مثبت قدم راځي چې قدردان کوي. مننه کوم پتنګ صاحب. اوس کله چې دلته په تفاهم نامه کې ویل کیږي چې دواړو دښمن مشترک دی، یعنی اوس پخپله پاکستان د افغانستان دښمن نه دی، البته ملت نه خیو، موږ استخباراتي ادارې او سیاسي نه خیو. اوس که چیرته دی دښمن نه دی نو بل دښمن له کومه شو بیا؟ زه فکر کوم چې د موږ استخبارات هغه څه چې د استخبارات لپاره ویل شوي هغه کار باید خپله سر ته ورسوي. هغه موږ استخباراتي امنیتي ملګري که اوس تلویزیون اوري هغه باید پوه شي دوی باید څه کار وکړي. ملګرتیا کوه، ښه کړه، بد مه کړه، دا خبره دې خپل کوه، موږ خپل کار دې کوه لکه څنګه چې هغوی کوي. خبره غله دایش ده
د ما لپاره د امیش دا سوال دی چې دغه سیاسون او یا د نور ملګري ولې وایي چې داعش نشته؟ شته ولا شته دي اوس خپله سیاست ته تغییر ورکړه. پخوا طالب و طالب د افغانستان داخلي مسله وه، ټولو درته وې ګاونډي هیوادونو ټول ته تا داخلي مسله ده، ځای ورکړه، حکومت کې ځای ورکړه، وزارتونه ورکړه، هیڅ مشکل هلته. داعش خو د افغانستان دوا نه لري، هغه خو وایي چې موږ په ټوله سیمه کې جنګېږو، هغه خو وایي چې هغه هیوادونه چې مثلا اسلام پکې دی هغه باید موږ ټول خپل تاثیر لاندې راولو. سوال دلته دی، بیرته زما بهرنیو چارو وزارت ته سوال راځي، بیرته زما دغه نورو ملګرو ته چې په امنیتي شورا کې کار کوي دې ته زما سوال راځي چې دوی څومره توانېدلي دي چې لاړ شي زموږ ګاونډي هیوادونه. ګاونډي هیوادونه یوازې تنها پاکستان نه دی زما لپاره، ګاونډي هیواد تا دپاره ایران دی، ترکمنستان دی، ازبکستان دی او هغه دی تاجکستان دی. دې ته ته څومره ورغلی؟ ولې زه په اول خط کې وجنګېږم ټول عمر د دوی دپاره؟ که زه اول خط ونیسم خو په سبا باندې په دوشنبې کې داعش ناستی، په سبا باندې په تاشکند کې داعش ناستی، او دوی توانمندي د جنګ نه لري، دومره توانمندي جنګ شته لري؟ دوی په چریکي جنګ کې بلد نه دي لکه څومره شته بلد دي ترکمنستان په 2023 کې نشي. طالب باید لمنځه ویسي نور د داعش نوم کې ځکه نړیواله پدیده ده او حکومت ته لاسه کا دی وادو ته ورته شراره پیسې راوچاله که پاکستان شي ته په نامه پیسې اخیستلې. خو بیا دلته بل سوال پیدا کیږي که په افغانستان کې واقع داعش نه وي، هماغه پخواني ډلې د داعش په نوم باندې فعالیت وکړي، فکر نه کوي چې بیا دلته دوه تاوان افغانستان کې یو دا چې نور پاکستان ته ګوته نشي نیولی، بل دا چې دا داعش داخلي داعش دی، بل هیواد ته نه ځي، دلته خلک وژني لکه اوس چې روان دی جګړه. دا خو ټول زمانی ګوره، د طالب خو د افغانستان د داخلي مسایل نه ته نشي جدا کول، هغه خو شته سولې خبرې دي ورسره روانې دي، ولې داعش ته ولې لرې کوي د خبرې؟ داعش خو وجود لري، هغه خپله وایي، حکومت یې مني چې شته دی، نړیوال ټولنه یې مني او ګاونډي هیوادونه دي ټول وایي شته دي. خو داسې نه شي چې د داعش په یادولو سره پاکستان ته بالکل برات ورکړل شي. پاکستان دې کومک راوغواړه په دې کې چې څه خبر څه مشکل ته. مننه کوم پتنګ صاحب، یک جملې ته آخر از شما مشتیم سر جزی سر میفرمایید. ما باز میخوایم تصحیح بکنم که امضای تفاهم نامه باز کردن رای مذاکره یک ضرورت هست برای افغانستان با همسایگان، اما خدا کنه به خیر مردم تمام شه، اما خدا کنه به خیر مردم تمام شه. و نکته مهم اینه که ما باید از یاد نبریم که برای پاکستان نقدن خود امضای تفاهم نامه برد است، برای ما عملی شدن آنچه که روی کاغذ آمده میتونه برد باشه. اینال پس ما وارد یک تعامل یا یک معامله میشیم که طرف نقد میگیره از ما به نصیحه او طرف چشم میدوزیم. لذا است که ما باید تلاش بکنیم تا زمانی که در داخل حکومت ما از یک قدرت و قوت ملی قوی برخوردار نشوه، ما در این بازی ها بازنده خواهد بودیم. بنابراین حکومت وحدت ملی باید به خاطر منافع ملی افغانستان تفاوت سلیقه ها رو کنار بگذاره، روی یک مفکوره مشترک بر مبنای منافع ملی به اجماع نظر برسه و او را از طریق نهادهای مدنی، پارلمان و میدیا مورد حمایت و پشتیبانی قرار بده تا اینکه بتونیم منافع ملی افغانستان تامین کنیم. بیره من نکنم چه پد باست مگردون کرکور مدن استاسو لیدون کنم. من نکنم چه تردید موضوع ملتیا اکره که چند افغانستان حکومت وی چه پاکستان سره دوسته باب پرانیسته ده و پاکستان بلا دین و روست همکاری که وی پا مختلف برخو که چنن من پدی بعد باز کنم چه دی ملی امنیت اداره ده ایسای سره همکاری سنت لسلی کرده ده ده طالبان نوم نخصل که گی ویلکی چه داعش دل فعالیت که وی خو ترنه نپوریم پا افغانستان که د هر کورنۍ غړی چې وژل کېږي خلک وایي چې زموږ اولادونه یا بچیان ایسای وژني، تر اوسه پورې هم خلک په پاکستان باندې اعتماد نه لري. تر بیا د خدای په امان. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د استخباراتي تړون د لاسلیک سره د مخالفت غږ نن له ولس جرګې څخه پورته شوه. د ولس جرګې غړي د دوشنبې ورځې په عمومي غونډه کې د افغانستان د ملي امنیت او د پاکستان د استخباراتي ادارې ISI ترمنځ د استخباراتي همکاریو تړون د هیواد د ملي منافعو خلاف ګڼي او په دې اړه د ملي امنیت شورا څخه د وضاحت غوښتونکي شول. د دغه هوکړه لیک له مخې به د پاکستان استخباراتي اداره د ملي امنیت ځواکونو ته روزنه ورکوي او تجهیزوي به دوار استخباراتی اداره یعنی د ملي امنیت اداره وایسای به د دښمن استخباراتي سازمانونو سره مبارزه کوي
افغانستان او پاکستان بل بیلتون غوښتونکو سره مبارزه کوي او دواړه بنسټونه ملي امنیت او وایسای به د ترګریزو بریدونو له تورنو کسانو څخه څېړنه کوي. افغانستان په داسې حال کې له پاکستان سره د استخباراتي اطلاعاتو د همکاریو موافقتنامه لاسلیک کوي چې په تیرو 14 کلونو کې په افغانستان کې د جګړې تر شا د ترګریزو بریدونو د جګړې اور په تود ساتلو کې د پاکستان استخباراتي اداره یا آیسای په لاس لرلو تورنه و. خو د ولسمشر ویان بیا وایي چې له ترګری سره د مبارزې لپاره د دغه تړون لاسلیک کول ضروری دی. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار او تاسو د تودی خبرې خبرونه لیدونکي یاست. په دې خبرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د امنیتي چارو کارپو ښاغلی پامیر پتنګ او د ولسچرګې غړی ایلی ارشاد. تاسو ستړي مشئ، بس په خیر راغلی. زموږ د خبرونې بل میلمه د ولسچرګې غړی ښاغلی قیوم سجادي دی چې په لاره کې د له موږ سره به یوځای شي. پتنګ صاحب، په پیل کې تاسو سره زما تاسو کومې زاویې نه درته ګورئ؟ آیا هغې زاویې نه ګورئ چې لیوی په اصطلاح باندې چوپان مقرر که نه بل زاویې نه ګورئ دې مسئلې ته؟ د لویو بخونکي خدای په نامه تاسو ټولو په اجازه دې ته به دې بلې زاویې نه ورته وګورو. د لیوه هیڅوک په سیمه کې لیوه نه دی. د امنیتي او یا استخباراتي تړونونه په نړۍ کې دا کوم نوی کار نه دی چې کیږي. دا ډېر پخوانه دا کارونه کوي. د نړۍ د لومړي جنګ څخه چې راشروع چې دا تړونونه شوي دي په نړۍ کې، مختلفو هیوادونو خسره کړي دي او سره کوي یې هم په همدې توګه باندې. تر ټولو نه مهم تړون چې په نړۍ کې شوی دی چې تر اوسه پورې هغه چلیږي، هغه چې په نامه د فایف آیس، یعنی د پنځو سترګو په نامه ورته وایي، چې امریکا او کاناډا او نیوزیلند او برطانیې او استرالیا سره کړی دی. دا په شپږڅلوېښتم کال کې دا تړون وشو او تر اوسه پورې دا دوام لري. خبره په دې کې نه ده چې مثال تړون ولې د افغانستان د پاکستان سره وشو یا په افغانستان یا د نورو هیوادونو سره کوي. دې ته په دې شکل سړی ورته وګوري چې د افغانستان ګټه په دې تړون کې څه شی ده، د استخباراتي تړون چې د پاکستان سره کړی دی. اول خو پاکستان باید سړی وګوري چې دا زموږ ګاونډي هیواد دی. ښه، موږ ګاونډیان د ګاونډي ته نشي خوښولی او هغه ته خوښولی شي، ملګری ته خوښولی شي. معمولا داسې تړونونه چې کیږي هغه د دوست هیوادو سره کیږي، د هغه ګاونډي هیوادو سره به نه کوي. په دې خاطر ته نه کوي چې دا تا ګاونډي هیواد دی، ته به دې سره حتمن د تړون کوي. که چیرې سړی فکر وکړي اسرائیل هم چار اطراف ډېر نور هیوادونه دي، مګم هغه د هغې دپاره هغه نه دي، دوست هیوادونه نه دي. خبره په دې کې ده چې د دې تړون څخه افغانستان استخبارات ته ګټه څه ده او تاوان یې څه دی. زه چې فکر کوم د دې افغانستان استخبارات ته په دې تړون د لاسلیک کولو سره نقصان زیات، ګټه کمه ده. په دې خاطر باندې چې جګړه په پاکستان کې نه ده روانه. که جګړه په پاکستان کې روانه وه، بیا موږ په هغه باندې په ګټه به وه. موږ به دوی ته وایو چې ښه، تاسو موږ ته استخباراتي معلومات راکړئ چې دا د کوم ځای د افغانستان څخه راغلی، یعنې بېرته تا د استخباراتو لپاره یوه ګټه وه چې ته معلومات ترلاسه کړې. دوی نه اوس خدای تعالی معلومات ترلاسه کوي. خاطره ته وایي چې په کوم ځای کې جګړه وشوه، تا نفر دې ونیو، هغې تا ته په خبرو اترو کې تا ته څه ویلي، ته ماته وایي چې زه خپل اجازه راکړې زه تحقیق وکړم. تحقیق ته وکړم که نه، هغه تا ته اجازه نه درکړي، ته دغې نه څه تحقیق وکړي. هغه تا ته وایي چې ښه، تا ته درغلی د مای خاورې درغلی، ته ماته معلومات راکړه چې د پاکستان د کوم ځای نه تا ته درغلی د نفر درغلی. او فکر کوي پتنګ صاحب چې په استخباراتي لحاظ باندې پاکستان داسې ګیم ووهه چې ولې دغه مسالې ته توجه وکړه، ټولې ترهګرې ډلې له پاکستانه وشړلې افغانستان ته، بیا دا تړون لاسلیک کړ. ځکه اوس د افغانستان استخبارات نشي ویلی پاکستان ته چې دا عملي اغزی نه سازماندهي کیږي، ځکه ټولې ډلې ویل کېږي چې اکثره ډلې شړلې دي. زه فکر نه کوم چې ګوره هغه اساسي بنسټونه او اساسي هغه ځایونه کوم ځایونه کې چې د ترهګر تربیه کیږي هغه اوس هم نه دي تړل شوي پاکستان کې. په هغې هکله زه نه غواړم تلویزیون کې زه خبرې وکړم، ولې هغه زموږ استخبارات ته معلوم دي چې په کوم ځای کې روزل کېږي، د کوم ځای نه رالیستول کېږي. او که دوی وایي چې مثال ټول تړل شوي دي افغانستان ته چې تاسو ته ټول درغلي دي، نو دا به د دوی کامیابي وي چې دوی په افغانانو باندې شمال. مثلا اگر چې د تړون هغه خپل مواد نشته چې سړی ورباندې بحث وکړي، ملي امنیت اداره او د ولسمشر ویان داره دوی چې روزنه او تجهیزات پکې شامل نه دي، یوازې تکتیکي مسایل تبادله کیږي په استخباراتي برخه کې. تکتیکي څه شی؟ په استخباراتي معمولا تکتیکي تلیفون خبرې دي. که چېرته د روزنې مسله وي، دا ډېره خطرناک نه ده چې ایسای راشي انډیس یا امنیت ملي ته روزنه ورکړي؟ دا به ډېر غټ شرم وي چې د په دې امنیتي تړون چې موږ تاسو د امریکایانو سره لرو، چې دوی امریکایانو نور اروپایي هیوادونه هلته موږ تاسو ته روزنه راکوي، او ته د څنګ سره ولې پاکستانیان راولې، پاکستان استخباراتي شبکه هلته راشي تا ته روزنه درکوي، په چیش کې به روزنه درکوي؟ او په یوه کار کې دوی ډېر ښه دي چې هغه ټول ته معلومه ده چې مثال ترهګر ولې موږ خو د کوم هیواد ته ترهګر نه لیږو، چې مثال کوم بل هیواد ته ترهګر ولیږو او هغې په هغې برخه کې موږ دوی نه روزنه غواړو. نور استخباراتي تکتیکونه
مروج تکتیکونه دی چې هغه د امریکایي ملګرو او د نورو اروپایي ملګرو په مرسته باندې د موږ تاسو وسلوال ځواکونه ترلاسه کوي او د موږ تاسو وسلوال ځواک خپل هم تر یو ځایه پورې تربیه لري په دې کې شک نشته دی نور به څه په کومه برخه کې دوی موږ تاسو ته روزنه راکړي خبر په دې ځای کې ده داس فکر وکړئ چې دغه تړون موږ تاسو د هند سره ترلاسه کړی بله دا تړون موږ تاسو په سیمه کې د روسیې سره ترلاسه کړی یعنی چې دومره خطرونه موږ تاسو نشته ما ته سوال دا پیدا کیږي چې دا په سوال د رقم ته تړونونه افشا کیږي په 1946 کال کې استرالیا تړون امضا کړ د امریکا سره استخباراتي تړون تر 1948 کال پورې صدراعظم نه و خبر چې داسې تړون امضا شوی له بده مرغه په افغانستان کې هیڅ شی پټ نه پاتې کیږي د موږ او تاسو د بهرنیو چارو وزارت ویان د وزارت دفاع ویان د امنیت ملي ویان ګرده راست په تلویزیونو کې لګیا دي چې موږ هوایي پوځ هم ضعیفه دی داشکه نه لرو توپ نه لرو طیاره نه لرو داسې ته ولې دا خبرې کوې څه ضرورت لري چې دا خبرې کوې ته خو دښمن هوښیاروې ځان دپاره زه نه پوهیږم چې دوی نه پوهیږي او که زه نه پوهیږم ګرده ورځ په تلویزیون کې ابله ورځ ما په تلویزیون کې لیدل چې دوی په تلویزیون کې ته د وزارت دفاع مخابره یې ښودله چې وزارت دفاع په دا رقم مخابره شکل باندې په دې کمپنۍ نه په هغه ده ترلاسه کړې ده او د دې نه اوس استفاده کوي ظاهرانه پاتې یم خیر دغه محرمیت د وزارت دفاع څه شو ګرده تلویزیون کې لګیا دي وایي چې د پلاني ځای سم تړون امضا کړ پلاني ځای نه دومره هغه وغوښتل ته ولې دا خبرې کوې د استخبارات وظیفه نه ده بلې خو نیوکه کې چې ولې ملت په جریان کې نه ده اکثره مسایل څخه وسنه ولسی جرګه ویل چې باید راشي او ملي امنیت شورا وضاحت ورکړي په دې اړه باندې مونږ ته ها په ملي شورا کې یو کمیسیون دی لري چې امنیتی کمیسیون لري په امنیتی کمیسیون اطمینان ده چې امنیتی کمیسیون سره کله چې خبره تر کېږي شغې ته کامري او وخت لشي او کله وزارت دفاع ټول خپل لر څورته وای تر یو حد پورې خبره ورته کیږي اته تر یو حد پورې ولس مشر ته خبره کیږي ټول خبره ولس مشر ته هم نه کیږي په دې باندې تاسو باید پوه شئ د استخبارات قانون دي د اصول دي اما په افغانستان کې همدا قانون تدبیر کیږي افغانستان کې خو په افغانستان کې په ملي امنیت کې څه پریکړه کیږي بس چې څوک په جلسه کراوتی بس چروزی ولا انت فیصله شوت انت ګب شوت د خپل د موږ تاسو ملي امنیت سوال لاندې راولي تړون شوی نه دی بخت به زه تړون کې زه تړون مخالف مې تړون شوی دی ولی دغه محرمیتونه اصلا باید ټولنه کې باید پټ پات شي موږ تاسو په خوا تړونونه درلود روسیې سم درلودل و د نور هیوادونو سره لرو او د دې تړون پکله باندې تاسو پوښتنه وکړه چې په کومه برخه کې به دوی د موږ او تاسو سره کومک وشي کړی زه فکر کوم چې په دې تړون کې به دوی د موږ او تاسو سره بل په چی شي کې به موږ او تاسو دوی کومک وشي کړی زه فکر کوم چې دوی څه شي خب تلیفوني خبرې دی وایو راي طالب چیرته دی ترهګر چیرته دی دای به تاسو معلومات شي چې تا وایي چې ته ماته معلومات راکړه چې زه تاسو وایم چې د ریښتیا د دې د پاکستان څخه درخوځل کنه دی خوځل ځین خلک داسې وایي چې پاکستان اړ شو چې بل اخر افغانستان سره یو تړون لاسلیک کړي ځکه نور ونه توانید چې په غیر مستقیمه توګه باندې خپل هدف ته ورسیږي یا هغه معلومات ترلاسه کول دا به معلومه شي چې موږ اړ شوی یو او که دوی اړ شوی دي زه فکر کوم چې دا لوبې ډېرې اوږدې لوبې دي چې دوی په دغه دیالاس کالو کې موږ سره لوبولې هر وله چې موږ ولسمشر هلته ورغلی دی څه فکر کوم کوم شل وارې خو موږ ولسمشر پخوانی ورغلی دی دوه ویشت ځله ورغلی دی چې په هغې کار وړې دوی دا ژمنه کړې ده چې موږ په دې برخه کې تاسو کومک په دې برخه کې دوی وافرین دي د دوی وی چې د دوی استخبارات دومره قوي دي چې دوی په هر وړ د موږ ولسمشر ورزي او سیاسون ورزي او دوی ټول التبازي ورکوي به ته ټول را لګي دا استخباراتو کې یو غټ شوار دی چې د دښمن سره د خبرې اترې په مخ بیا ولې ګوت د خپل د ماشین نه لري دوی په دې غلط کې د موږ تاسو او موږ تاسو چار ور ورزو په غټو غیګ ورزو په غټو غیګ مورزه زه فکر کوم چې افغانستان به جنگ ته افغانستان په یو نا اعلان شوی جنگ کې د پاکستان سره مقرر دی ځای په ځای دی افغانستان مطلق باید جنگ ته آمادگی ولري د هر حالت لپاره د پاکستان سره مننه کوم ان شاء الله بیرته کوم قدر من دوستان زموږ د خبرونې بل مل ما سجادي صاحب راغی خوش آمدید ناقص شکر بس کړم روی موافقت نامه امنیتی کې میان افغانستان او پاکستان به امضا رسید میان ادارات استخباراتی شون آقای پتنگ اشاره کردن که ای زیاد به ضرر افغانستان تمام خواهد شد به خاطر از اینکه جنگ در پاکستان نیست جنگ در افغانستان است و همیشه پاکستان معلومات خواهد خواست که در کجا جنگ است چگونه جنگ است و کی است نظر شما در این مورد چیست که چرا حکومت افغانستان خواست اگر مفادش نیست این گونه تفاهم نامه را با پایسای به امضا برساند بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما و بینندگان محترم و شریکای بس معذرت می‌خوام کمی دیر شد ببینید اول ما میخوایم یک نگاه کلی به قراردادهای استراتژیک یا معاهده استراتژیک که دو جانبه یا چند جانبه داشته باشیم من فکر میکنم که او جایگاهی را که یک قرارداد استراتژیک میتونه داشته باشه در قراردادهای افغانستان با تعداد زیادی از کشورها ما او ویژگی ها را نمیبینیم قرارداد استراتژیک در واقع
بیانگر یک همکاری بسیار دوامدار و طولانی مدت در جنبه های بسیار اساسی تعامل و همکاری دو یا چند کشور میتونه باشه. بنابر این من فکر میکنم که رئیس جمهور کرزی زمانی که بحث قرارداد استراتژیک با آمریکا مطرح شد، با توجه به اساسیت هایی که وجود داشت در افکار عمومی مردم افغانستان و در منطقه، قبل از امضای قرارداد استراتژیک با ایالات متحده آمریکا قدم هایی را برداشت برای امضای قراردادهای استراتژیک اسمن با کشورهای دیگر، در حالی که اونا هیچگاه اهمیت استراتژیک برای افغانستان نداشت. بنابر این ما یک نکته، نکته دوم ای که ببینید ما وقتی قرارداد استراتژیک با یک کشور یا معاهده امنیتی با یک کشور به امضا میرسانیم، طبعا چند اصل اساسی باید در اونجا حتما وجود داشته باشه. یکی ای که درک مشترک و تعریف مشترک از دوست و دشمن مشترک وجود داشته باشه. دو، اعتماد مشترک و متقابل در همکاری ها و مقابله مشترک با چالش های در واقع با تهدیدات وجود داشته باشه. و نکته سوم ای که میوره های مشخصی برای ادامه همکاری ها بین دو کشور یا چند کشور موجود باشه. با توجه به این سه نکته من فکر میکنم که قرارداد امنیتی که با هر کشوری ما امضا میکنیم بیش از هر چیز دیگر متاثر از وضعیت داخلی و ملی ماست. وقتی قرارداد استراتژیک یا یک معاهده امنیتی با یک کشور دیگر فاقد پشتوانه ملی باشه، یعنی قدرت ملی قوی پشت سرش نباشه، ما جز ای که بازنده باشیم هیچ بردی را در اون نمیتونیم مشاهده بکنیم. ما نمیخوایم نگاه بدبینانه داشته باشیم نسبت به همکاری ها. طبعا تعامل همکاری یک اصل است در دیپلماسی و روابط بین المللی. اما سجاد شب شما اشاره کردید که پشتیبانی ملی باید داشته باشه. پیشتر آقای پتنگ اشاره کردن که این گونه تفاهم نامه ها اکثرا گفت مخفی میمونه، حتی با کشور سره اړون یا یو ارتباط لري، په غیر زه خبره نیم، ځکه زه جز دغه ګروپ نه یم. خو زه داسې خبرم چې پیش له پیش هم دغسې یو شی سوي چې کله چې نورستاني صاحب جلسې ته راځي، موږ دا باید خدای مکړه سپک کړو او له جلسې وشړو. دا کله چې مخکې له مخکې تعین سوې وه، موږ باید په عزت او احترام دغه خبرو ته غوږ نیولی وای، ځکه چې دغه موږ د انتخابات کمیسیون چې دا قانون ټاکلی، هغې ګزینش کمیټې ټاکلی، دا خو یې موږ وظیفه نه ده چې موږ خلک یو راوغواړو بیا بېرته سپکو له ولسي جرګې نه وباسو. دا په دې پلان سوی و چې فقط د دې لپاره چې یو ناخواسته او غلط هدف لپاره وګوري. زه در ډېر په ډاګه وایم چې ټول افغانان چې افغان اوسي او د یو افغان وینې په رګو کې اوسي، هغه د دې غوښتونکی ده چې انتخابات باید موږ شفاف اوسي. دا به څنګه انسان اوسي چې شفاف انتخابات ونه غواړي؟ مګر شفاف انتخابات په دې باندې کېږي چې نورستاني صاحب یو څو نفره نور د لرې سي، د موږ خلک د راسي 50% د دا کمیسیونو وویشل سي، او بیا هغه وخت که منگا شفاف انتخابات لرو نه، څو چې منگا الکترونیک تذکرې ونه لرو، څو چې منگا رای ورکوونکي ثبت او راجستر ونه اوسي، منگا کا میډیا اخر زمان هم راځوندی سي په دې دنیا کې راسي او د انتخاباتو کمیسیون رئیس سي، دا انتخابات به شفاف نه وي. دا یې منگا وکیلان ولې نه پېږي؟ خلکو سوال هم دا دی چې خلک په داسې یو بد حالت کې دي، یو بد وضعیت کې دي، داسې عکس العمل نه ښکاره کېږي. اما انتخابات چې په خپله وکیلانو سرنوشت پورې اړه لري، ځکه دوی بیا راځي ډېر زیات عکس العمل ښکاره کوي. زه بیا تاسو ته سوال خپل ځان نه کوم، له تاسې نه به یې نه کوم، له خپل ځان نه یې کوم. دغه څلور انتخابات چې دوه د ریاست جمهوري ده، دوه د موږ د وکیلانو، آیا هغه شفاف و؟ آیا دغه موږ ټول وکیلان په شفاف رایه باندې راغلي؟ په والله قسم درته خورم 50% رایه موږ هلته غیر شفاف وي، ځکه چې هغه یې موږ خپله ګټې وي هغه وخت کې چپ و. نن وخت کې چې بل جنجال منځته راغی، بیا وایي چې انتخابات د آخر دورې کې شفاف نه و، انتخابات ټولو دورو کې شفاف نه و. آینده کې که بیا انتخابات کېږي، بیا درته وایم که میډیا آخر زمان رئیس د کمیسیون سي او په همدغه شیوه الکترونیک تذکرې ونه اوسي، رای ورکوونکي ثبت راجستر ونه اوسي، دا انتخابات به شفاف نه وي. زه شفاف انتخابات غواړم. اوس په حکومت کې ویل کېږي چې اکثره مسایلو په اړه باندې دوه ډوله نظر دی. همدغه امنیتي تفاهمنامه چې لاسلیک شوې ده، کله چې اجرایي ریاست سره تماس نیسي ویندویانو سره چې راځي په دې اړه باندې بحث وکړي، وایي ریاست جمهوري نه څوک غواړه، او ریاست جمهوري بیا بل ډول نظر لري. ولسي جرګه څنګه کولی شي چې حکومت نه په دې اړه باندې وضاحت وغواړي چې کومه تفاهمنامه چې پاکستان سره امضا شوې ده څومره په ګټه ده، څومره په ګټه نه ده، په کوم اساس یا کوم مجبوریتونو له مخې نه ده تفاهمنامه پاکستان سره لاسلیک شوې ده، څنګه کولی شي نتیجې ته ورسیږي؟ ځکه د افغانستان خلک خو اراده دوه رقمه ده، یو مستقیم ده چې خپل اراده تمثیلوي، یو غیر مستقیم. غیر مستقیم ستاسو وکیلانو له طریقې تمثیلوي. اوس څنګه کولی شي چې تاسو مثلا هغه څه چې ملت غواړي لاسته راوړئ؟ ګوري، بیا تکرار وایم، استخباراتي مسائل نه باید افشا سي، دغه تړون نه باید افشا سوی وای. یو دوم،
د منګه خلک وګوره ټول عمر منګه ویلی چې پاکستان موږ سره صادق نه ده په مذاکراتو کې په برخوردو کې په سیاسي مسایلو کې په هر شي کې موږ سره هیڅ وخت صادق نه ده. دا یې موږ خلک ټول وایي، سیاسیونه وایي، عام خلک هم وایي. ما کوم نن ورځ یو اولین قدم جیک سوی ده هغه طرف ته چې یو وضاحت او یا یو تعهد منګه د طرف مقابل جانب د اخلو چې هغه امضا د دختړوند اول خو چې د خلکو انتقاد کړي پر رسنوي کې ما واورید ولسی جرګې لغړنه ما واورید زه تاسو ته واضح نه وایم چې هیڅ چا تر اوسه پورې د د تړون متن نه دلوسای او وایي خبرې کوي. ما واورید چې امنیتی تړون ستراتیژیک تړون دا ګورې منګه قانون اساسي ملته پلاس کده نویو ماده د پنځم جز کې ویلی چې وظیفه د شورای ملی د ولسی جرګې شته چې تصدیق معاهدات و میثاقای بین المللی و یا فسق و الحاق افغانستان ګوره، یعنی هغه معاهدات ویلی یا بین المللی میثاقونه ویلی. تفاهم نامه چې ده هغې ته په انګلیسي باندې میمورندم آف انډرستانډینګ وایي چې هغه دوه ارګان منځ کي، هغه هیڅ وخت له ولسي جرګې نه رای نه اخلي. نن ورځ په ولسي جرګې کې هم ټولو ویلي چې دا ولې موږ خبر کړي نه یو، ولې له ولسي جرګې نه رایه وانخیسته. دا د دوه ارګانو تر منځ کله چې یو تفاهم کیږي هغه هیڅ وخت له ولسي جرګې نه رایه پیدا کیږي. کله چې موږ تیر کلونه به پرېږدو، یوازې دیارلس کلونو کې هره ورځ موږ ویلي چې پاکستان دی چې د ټولو بدبختیو تر شا په افغانستان کې لاس لري، جګړه هم دای کوي او نور مسایل تم لمنه وهي. بیا خلک حق نه لري چې حکومت نه پوښتنه وکړي که جنگ مو له پاکستان سره دی او پاکستان اوس تفاهمنامه امضا کوي او وایي چې دښمن مو مشترک دی، بیا دا موږ وژني څوک اوس فعلا نو خیر. زه غواړم چې بیا خپله خبره تکرار کړم چې خلکو ګیله درلوده چې پاکستان موږ سره په اخلاص مخکې نه ځي او کوم تعهد نه لري. نن ورځ پاکستان رسمي امضا کوي، خپل تعهد امضا کوي او خپل تعهد باندې ژمنه کوي او وایي چې دغه تعهد زه تاسې سره کوم. دې کې موږ څه خرابې ګورو؟ ګوري دغه تفاهمنامه څوک ځلې مخکې هم په 2008 کال کې هم امضا شوې وه، په 2009 کال کې هم امضا شوې وه، چې اوس کله چې ډاکټر صاحب اشرف غنی په 14 د نومبر په 2014 کال کې پاکستان ته لاړ، هلته په 15 مسایلو باندې تفاهم شوی و چې نظامي همکاري، اقتصادي همکاري، سیاسي همکاري او د سولې پروسې نه پشتیباني، او 15 څه شی و؟ د استخباراتي مسایلو شریکول. دا هلته ژمنه وسه په دا 15 مسایلو باندې اڅلور ته بینوزو د استخباراتي مسایلو په حصه کې بزر اسم وخته کله چې کوم عملیات کېده یا د خوادې سرحد یا خوادې سرحد افغانستان سایت خپل کار کاوه او د پاکستان طرف خپل کار کاوه، دلته یو تفاهم وجود نه درلوده چې کفر ځن منګه د منګه استخبارات خبر سی وای چې سرحد نه اخوا یو پلان څه وایي چې په افغانستان باندې یو حمله، هلته څوک نه و چې موږ ته همکاري وکړي او هغه موضوع برملا کړي. نن ورځ خو پاکستان هم وایي چې موږ د تروریزم په اړه جنګیږو، افغانستان هم وایي. دلته ما د پیش دین چې تاسې برنامې ته راسم د ریاست امنیت ویب سایټ ته لاړم، بعضې مهم نقاط مې ولوسته. دلته ویل کیږي چې افغانستان پاکستان به افغانستان ته نظامي زده کړې ورکوي. اصلا په دې تفاهم چندین سال از تفاهمنامه امنیتی با امریکا خبر نداشت، در جریان نبود. ما دقیقاً به همین لحاظ خدمت شما خواستم عرض بکنم، یکی ای که به هر حال حداقل برای دو طرف باید روشن باشه او چیزی را که دو طرف به دنبالش است. یک وقت است که هر دولتی با ما از جمله پاکستان سیاست‌های اعلانی خود مطرح میکنه، روی میز مینشینیم، تعارفات دیپلماتیک، بسیار گپای خوب میزنیم، همکار هستیم، مبارزه مشترک با تروریسم و ده ها سخن دیگر. اما متاسفانه بخش عمده ای از اهداف سیاست خارجی کشورها مخفی نگه داشته میشه، هیچ وقت اعلام نمیشه. از جمله بحث پاکستان رو ما باید در همین کیس مطالعه بکنیم. در ارتباط با بحث پاکستان من فکر میکنم که پاکستان بعد از امضای قرارداد استراتژیک افغانستان با هند و بعضی کشورهای دیگر خواست که در این مسابقه یا در این عرصه هم پس نمانه، عقب نمانه، لذا خیلی علاقمند بود که قرارداد با افغانستان هم به امضا برسه. اما مهمیه که ما چه چیزی رو به دست میاریم از امضای قرارداد. من فکر میکنم که در فضای قرار داریم که هنوز بین ما و پاکستان جوی بی‌اعتمادی حاکم هست. دو، هنوز از جانب پاکستان ما کدام چراغ سبز را برای همکاری برای مقابله مشترک با تروریسم در منطقه را مشاهده نکردیم. سه، اقداماتی را چراغ سبز را که حکومت اشرف غنی برای پاکستان نشان داد بی پاسخ ماند، کدام قدم های مثبت را ما جانب اسلام آباد مشاهده نکردیم. با توجه به اینها من نمیفهمم که فلسفه امضای قرارداد چی میتونه باشه و چقدر میتونه به نفع افغانستان باشه. یک سوال دیگه که مطرح میشه،
گفته میشه چندین باری که مقامات پاکستانی به خصوص مقامات نظامیشان به کابل آمدن، از حکومت افغانستان میخواستن که ملا فضل الله را یا افغانستان خودشان بکشن از بین ببرن یا اجازه بدن که اینو عملیات کنن از بین ببرن. این گونه خونه خواهد بود که با امضای تفاهم نامه اگر اونا میخواین که ملا فضل الله در افغانستان یا کشته شوه یا اجازه داده شوه که از بین برون، افغانستان هم بخواد که شبکه قانی را یا از بین ببره یا اجازه بده که ما از بین ببریم. ببینید خیلی چیزای هنوز ناگفته، خیلی چیزای ناگفته ای که ما و شما حدس میزنیم و امیت و جانب پاکستان حدس میزنه وجود داره. زمانی که اعتماد متقابل وجود نداشته باشه، زمانی که طرفین به اراده صادقانه یکدیگر باور نداشته باشه، تفاهم نامه ها، همکاری ها و معاهدات صرفاً به ماده های بیروح روی کاغذ محدود خواهد شد. در عمل هیچ گونه انکشاف را در وضعیت مشترک منطقه ایجاد نخواهد کرد. بنابراین من فکر میکنم که پیش از هر نوع قرارداد مشترک با پاکستان ما نیاز به این داریم که یعنی حکومت افغانستان باید به این نقطه برسه که برایش صداقت و اراده صادقانه پاکستان در امر مبارزه با تروریسم که دشمن مشترک هر دو کشور است احراز شود. و می قضیه هنوز احراز نشده برای جانب افغانستان. وقتی یک چنین چیزی وجود نداره، شما ده ها نوع قرارداد رو وقتی امضا بکنید اینا روی کاغذ باقی میمونه، فقط بهره برداری سیاسی رو جانب مقابل از او انجام خواهد داد. و ما متاسفانه در لحاظ دیپلماسی در جایگاهیم قرار نداریم که ما بیشترین بهره برداری های سیاسی رو از این موافقت نامه یا قراردادها ببریم. این بیشتر پاکستان خواهد بود که از این استفاده های سیاسی خود در راستای منافع سیاسی و ملی خود خواهد. تشکر، ان شاء الله برمیگردم. شاته بیاو بل مثلا نن ولس چرګي موخته چې ملي امنیت شورا د راشي په دیړه باندې وضاحت ورکړي، که څه هم باسته لر لاړو شو خو سوال داس پیدا کیږي چې د ولس چرګي حق دی چې باید حکومت نه وضاحت وغوړي دند دی. خو په ځینې مواردو کې ولس چرګي غړي ډیر زیات احساساتي برخورد کوي او جدي عکس العمل ښکاره کوي، اما په ځینې نورو مسایلو کې چې د خلکو یې له دغه څه بیا برخورد نه کیږي. د مثال په ډول یوازې د نن مثال به ورکو، کوم انتحاري حمله چې پرون میدان وي د کابل سره وشو، یو کورنۍ نه دوه ماشومان پکې وژل شوي دي چې موږ خبر هم درلودې چې د کفن پیسې نه درلودلې. کورنۍ په کندهار کې بل برید کې نن د یو کس چې په کراچۍ په سر بادرنګ خرڅولو خپل بیچاره شهید شو او اوه تک کس کورنۍ ټول به سرپرسته پات شو. یو ورځ موږ د ولس چرګې غړي ونیل چې احساساتي داسې حکومت له یخنه ونیسي او ورته چې راځه دا جګړه تعریف کړه که پاکستان دوست دی طالب سره سوله کېږي بیا دا موږ وژنې څوک. نن د نورستاني صاحب راتګ باندې ډېر جدي عکس العمل و، حتی غالمغال و لاسونه چول کېدل، اما نور مسایل کې ول داس جدیت نه اختیاریږي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او تاسو میلمنو ته او تاسو ډیر محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. اصلا خو ما هم غوښته چې دغه تفاهم نامې په باره کې وغږېږم، مګم د تاسو سوال ماته ډیر جالبه و او زه به د تاسو سوال ته بیرته راسم. واقعا متاسفانه لیدل کیږي چې په هغه مسایلو کې چې باید موږ ډیر زیات جدیت ښکاره کړو په هغه کې نه ښکاره کړو، لکه چې پتنګ صاحب وویل وایي دغه استخباراتي مسایل باید اصلا پټ پاتې سي. استخبارات معنی یې همدغه ده چې باید پټي او هیڅوک خبر نه سي. په نورو هیوادو کې رئیس د استخبارات اصلا څوک په تلویزیون کې ویني نه. موږ سبا او بیګا ولسي جرګې ته راغوښتل کیږي او کمرې بیا خلک مخالفت ورسره کوي. د نن دغه جلسې ته زه تاسو ته وایم، اول خو زه نن ډېره خوشحاله وم چې حاجي صاحب ظاهر دا جلسه ډېره ښه کنترول کړه. دا یو پلان سوی عمل و، له مخکې نه پلان سوی و چې دغسې یو ګډوډي باید راسي. ولسي جرګه په خپلو مکلفیتو باندې نه پوهېږي، په خپلو وظایفو باندې اکثر وکیلان نه پوهېږي، په ډاګه وایم نه پوهېږي په دې چې نن ورځ هغوی باید خپل ځان وپېژني چې ما هدف څوک ده. کله چې د رؤساو په جلسې کې یو اجنډا تعینېږي او ټول خلک له مخکې نه هم خبرې موږ ته سمسونه راځي چې په دغه ورځ باندې دغه اجنډا ده، ولې په هغه وخت کې مخالفت سره نسې چې داسې یو امادګي نیول سوی وه چې نن د موږ یو مشر یو سپینګیری هر څنګه چې نیسي که بیخي موږ موقف مقام ته ونګورو، نورستاني صاحب د موږ یو مشر دی یو سپینګیری ده. نن په جلسې کې راغلی د ملت کور ته راغلی په جای دې چې خلکې خبرو ته غوږ ونیسي، هغه متاسفانه سپکېږي د خلکو لخوا، توهینېږي د خلکو لخوا. خو بیا به په ډاګه ووایم چې زه ډېره خوشحاله یم چې حاجي صاحب ظاهر نن جلسه ډېره ښه کنټرول کړه او ډېره خوشحاله یم چې د موږ رئیس نه و، که رئیس وای دا جلسه نه کنټرولېده او دا به په جنګ هم ختم شوې وه. خو حاجي صاحب ظاهر په ډېر متانت باندې په ډېر جرأت باندې دا جلسه آرام پلان شوی عمل دی. آیا د داخل د ولسي جرګې نه ځینې مسایل پلانېږي که نه د حکومت نه پلانېږي؟
هغه چې دوی به چا سره اړیکې لري له چا سره هغه لري او تام نه میکنست دلته ویل سی وی دي څو خبرې نورې مې څه غیر لغینه یا خو به زده کړه ورکوي او بل د تحقیق حق دته اوس تاسو مې کڅ یاد کړنن پولیسي جرګې کې یاده سو یعنی بیا به د پاکستان استخبارات کم څو کمنګ دسګریو هغه به د تحقیق حق لري اصلا د کوم شي پکې نشته د تحقیق دلته چې شی باندې تفاهم سوای ده دلته یو دفتر جوړی په نامه د لیزان افیسر یا هغه خلک چې د دوه ګروپو یا د دوه مملکتو ترمنځ ارتباط په جای ساتي چې دغه مشخص لغت ته په پښتو باندې نه پین خو په انګلیسي کې لیزان افیسر ورته وایي دغه یو دفتر به جوړیږي په دې دفتر کې به د افغانستان نماینده به می د پاکستان نماینده به می دوی به په ګډه باندې خپل هغه معلومات شریکه ګوري هغه تفاهم نامه چې په 2008 او 2009 کال کې د افغانستان او پاکستان سره امضا شوی و په هغه کې ډیر مشوره نه و هغه وخت ډاکټر صاحب اشرف غنی لار لمغ تاریخ نه رئیس د امنیت او ډاکټر صاحب اشرف غنی او نور ټیم په دې تفاهم نامې باندې کار کړي په دې کې مختلفه مادي دي اوس دغه افیسر چې دلته تعیین یا مشترک ټیم چې وي کوم معلومات به دوی شریکي وي او دغه د تاسو ته اول خو پیش لیدنه دغه معلومات تر اسمه یو خبر به زه وکم د منګه عسكر د منګه امنیت د منګه پولیس دغه چې په ډیر کمو پیسو باندې په ډیر اخلاص باندې په ډیر جرأت باندې له دغه وطن نه دفاع کی منګه همیشه په جای دي چې دوی ته یو خو مثبت رویه ورکو همیشه ټکو وسو ګوري دغه د تفاهم نامې متن چالو سند ټول وای وای غلط کاروسه تاسو یو ورته متن ولولئ تاسو یو ور وګورئ چې د منګه امنیت ریاست څوره ترقی کړي په اخر دوه درې کالو کې څوره فعال سوي دي چې هر لاس حمله یا کوم پلان چې په افغانستان کې هداقل اته خو خونڅا کیږي د دوه سي عمل کې راځي چې دا خوالوس ته یو سوال دی ویل کې جګړه تر ډیره پوری پنګیزه باندې کیږي او جګړه په خوقده باندې کیږي یا په قیده باندې کیږي خو د انګیزه منګه خرابو په خبرو باندې په دې کار باندې لمن نه دي چې دلته د لاس کالم تبلیغ کوي چې ایسای دی او و جنگی کې د ایسای په مقابل کې اوس یو تفاهم نامه اصلي کې و چې ایسای زمونږ همکار دی دغه ته منګ خپل دی ملي امنیت کارکونکو روحیه ضعیف کړه منګ د سینه ورته یو هیڅ وخت فلسفینې پاکستان سره راځي و جنگی ګو پاکستان یو وخت موږ ته طالبان را لګل نن ورځ داعش پیدا شوی دا د پاکستان په لمن کې مور لګیدل دی لکه ارشاد صاحب چې پاکستان اوس همکاري کوي او تفاهم نامه اصلي کې او پاکستان وایي چې دښمن مشترک دی طالبان سره خبرې کیږي اوس داسې خبرونه رسیدل چې 200 طالبان ته افغاني پاسپورتونه ورکول کیږي چې دوی سفرونه وکړي بهرنی یوادونو ته خبر ده پاره بیا زما سوال دا دی چې دغه نن چې بادرنګ خرڅو دا سړی چا ووجي دا میدان وای سره دوه ماشومان چې د کفن پیسې نه لرلو دا څوک وژنې خې دا دښمن مو څوک دی مونږ تاسو به مونږ تاسو شارو چې پاکستان همکاري نه کوي کی خدای چا پسترګونه دی قدرتونه پیژني اوس که پاکستان مونږ سره همکاري کوي خو د همکاري نتیجه خیر څه ده ګوري خا اول خدای ز تاسو ته وایم چې طالبان ولس ګروپ دی ښه بلدار ته چې داعش را پیدا شوی ده بلدار ته چې غیر له مصالحې نه غیر له مذاکرې نه آیا موږ کوم بل وریانت لرو چې اوس کولای چې حل لارې ته ورسی اما داعش فکر کې یوازې نوم ده داعش نه داعش ګروپ نه دی هغه ترګر ډلې دي چې په تیرو 14 کلونو کې جنگیدل فقط بیرغ تور کړی دی رئیس امنیت تایید کړی رئیس جمهور تایید کړی ده وزیر د داخلي تایید کړی ده دا چې کله تایید کیږي نو موږ تاسو باید غته بل بڼه ورنکو ګوري بیرته په جزئیات باندې نظم ډیر اجنډا نه به وزونه منګه د سنې څه ز شخصا ډیر خوشبینم چې پاکستان چې دغه تړون امضا کړ ټول خبري جوړې شوې ز د دوی په صداقت باندې هوسم هم شک لرم مګم کله چې شک وجود درلود او نن ورځ دواړه خواکې نه یو شی امضا کړ کنه یو سند په مخ باندې هغه کې ماده وار اته دښمن په دې سند کې تعریف سوی د هیڅ وخت منګه تعریف سوی دښمن نه درلود چې ټول دغه په دې سند کې به څنګه په دې سند کې په اوله ماده کې راغله ده د دښمن تعریف سوی ویلې چې ټول هغه افرادی ترګر ډلې چې مسلدي او د افغانستان د تمامت ارزي او یا د افغانستان ملي ګټو لپاره پرځت جنگيږي او دغه ګټه لمنځوړي او هم په پاکستان کې سترګري اعمال اجرا کوي دغه ټول دښمن دی وګوره افراطي مصالحه دلی ویلي دي کنه هر څوک چې مصالحه دي دا مهمه ده چې کومه ډله یا څنګه یا وګوره دغه اوله ماده هم ټول دغه د نېشنل بنفټ یا منافع مشترک په باره کې یو ډېر اوږده ماده ده چې په دې کې دښمن تعریف سوی ده غیر لغینه چې دښمن تعریف وای دا دلته تهدید هم تعریف سوای د پدی غو کې تفاهم نامې کې دا کومه په جزئیات سره ولولو هیڅ څه شی ما پکې ونه لیدل چې د افغانستان په نخص په من نه کوم چې تاسو به تګرځم یو بل مسله چې کڅم ویل کېږي چې تفاهم نامې متن کې بنوي او دوی رات کړی دا هلته یو شی یادونه شوی دی چې بیلتون غوښتون کې سره مبارزه اوس موږ په افغانستان کې بیلتون غوښتون کې لرو یا جدي طالبان
دا دا مونږ څنګه لاسلیک کوي دا خبره مونږ شو بلتون غوښتون کې نه پریدو یا دښمن دی اول خمک په افغانستان کې لرو داسې ډله چې هغه بلتون غوښتون کوي خو فکر کوم چې دلته دوی دغه بلوچانو ته اشاره ده چې ځنې بلوچانو ته دوی اشاره کوي چې په افغانستان کې میشتي ځای په ځای دي ځنې مثال دوی خپل پاکستان وایي چې په هلمند کې ځای په ځای شوی دي ځنې هغه مشران او ځنې په کندهار کې دي او ځنې ته مثال په ټنځایونو کې مثال په کابل کې دي که څه هم د دې ځای نه تر اوسه پورې تایید شوی نه ده پاکستان هر کله افغانستان حکومت ته وایي چې تاسو هغه د بلوڅو هغه رهبرانو ته تاسو هغه ورکوئ پلان ورکړی دی چې غواړي چې د پاکستان څخه جدا شي فکر چې دلته دې ته شاید اشاره وي زه نه پوهېږم چې اشاره په دې کې بې کوم ځای ته وي نور حکومت بل هدف معنی نه لري چې کوم داسې معلومیږي چې خبره به همدا وي که دا تفاهم کې راغلی وي چې او بلتون غوښتونکو سره ګډه مبارزه او د افغانستان لپاره هم دښمن دی فکر نه کوم چې د افغانستان حکومت هغه آخرین فشار یا آخرین حالت د فشار چې پاکستان باندې درلوده هغه یې له لاسه ورکړ ځکه ډیورنډ کرښې مسله ویل کېږي چې تقریبا په شفایي توګه باندې ورسره یو طرفه شوی چې پاکستان باندې یو فشار و هندوستان سره د دوستي مسله و په یو ډول باندې هغه تر تحصیل لاندې راوسته رابطه یې خرابه کړه اوس بله خبره همدا بلوچانو مسله و چې پاکستان ورنه ویرېده چې د افغانستان له خوا نه یا د هند په همکارۍ باندې ورسره مرسته کېږي که دا هم ترېنه واخلي نور څه شی دی چې پاکستان ورنه وډار شي او فشار ورباندې راوړي د افغانستان تر اوسه پورې دغې